باندې اعتبار کې د ټولنه سخت کاروم دی او دا د چا نه زده کړو نه م چېرته استاد شته نه داسې څوک شته چې موږ د چلوخې څه چې پلار دی چې وي نه شا به دا به زده کړي مصیبت باندې اورېدلي وو په چرې نه پوهېږو ورګه چې کم سور دی ډېر کم سور یاد کړی وو یار دادا ته په خدای باندې اعتبار کې زه چې کله ما ډولکې غوم کنه ما ته داسې ښکاري لکه چې د تا داسې پلان ته خبرې کې خبره ځان نه پوهېږي دادا کنه اول ته په خبره باندې ځان پوهېږه که بیا چې څه خوښې هغه ما ته ووایه یا خدایا چې ته به دا ډولکې پوره کله زده کې ستام زولی دا ورځی په سلګونو روپای راوړي او یو تی چې څوک دې د پیشوګانو ودلو لم نه بوزي چې څه در سره وکړمه نو یاره دادا زه خو یم چې د خدای دپاره مالې یو تمبل واخله ګوره که پردي ډولکي سره زه غلط تمبل هم غږوم که نه نو پته به نه لګي دا ډولکۍ واله دادا او خدای ته ګوره ما دپاره تمبل بندوبست وکړه نه نو ته دا ډولکۍ نه غږې نه زه به م ستا هغه پلار به یې م غږ ټیک ده چې پلار یې غږی نو یو شل ځل دې غږی ته داسې نه سمېږي ګوره دادا گزار نه کې ښه گزار به ګوره نه کې دادا ګوره موږ وکړه دادا نه اول ګوره خبرې ته اول دادا زما بره ما بره دې نه اورم نو خبر اورم کنه دادا خدای ته ګوره دادا خدای ته ګوره دادا ما پرم نه شي کېناته دادا دادا نو گزار باندې کې دادا گزار باندې کې دولته ما کې ګوره دادا په وا خدای باندې دوار کې ډولکې مولکې ما باندې مخه غوا مخه غوا زه ډولکې نه چم غولې اوس یا واده ډولکې غول نه دي سندره به مو سره وې اوس خوند کې پروردګار کله دې لار پسې دراله چته بيزورا کړې نو څومره خو بخوا زه چته غډول را غډول ځان به ایو دوا پیسې خو پیدا کولی شابه نور سپکې خو لاس دی دروند دی صبر خو لږو که ما خو لږ سوچ ته پرېږدې سندره درته کم ویم زه به ټیک شو شکر باسا چې دا یې د دې دا مې زده کړې دی چې سنا څه ګټو او خورې ګنې سبا م کولې هسې پلاره ولې یو تپوس تاندا کوم زما خیال یې تا پخوا دا کار کو وای بچه تا خو نوې تا تا چا وویلې وایم پلاره چې ډولکي غږې که نه لکه زما را پسې راخوېږي خو زما د شرمې دان ته نه راټوکې بچه چې زموږ رزقې په کلي کلی دی نو څه وکړو موږ وایم پلاره سمدم ځوانم ښایسته ځوانم دا په کومو کیسو بدو تا راواړولم وایم دې ګډاګانو سره نه دي ټول حرکتونه مې د اجړاګانو شو ده خیر دی بچه وعده نه پس خپل اټک شي خبردار پلار چې دا کارونه کې سکه اوس می چاته و دې سو کدا کار درا سره کو زه به خر ډوب شم په مخول به چاته نه شم وای دا سکه یو خوش کی یو جینا به دا تا و دوم وین پلار اسنه اغم ز ما په شان اجرا یو تا ته جینه جینه ښکاری زکا چنن سبا خو په اجراګانو جینا کو کې ولا ګانو کې فرق نشته ټولیا او شان په دې صدر بازار کې ټومکی لګي او روان یو دا دا ویخت دی پارام کې نه ډول غاوه صاحب اډو کې می خارختی یال بچو زما باورا تعالی می په وډو کوالی کې دا تور بیل خان دور کړي وا
امزه چلے گا اس تربیلی ملو روڑا توبہ توبہ یار توبہ دا تربیلی نمی توبہ دا توبہ بھائی خدای دی میرات کا دن پا تربیلا وارو لما داغ تربیلا ندا چھ بجلی پکے پیدا کی گی دا گلاب خان و خلق و دا تربیلا ویلا خبر زنگ دا کبیلی نو تک تورو لگا میلو مازی تا خدای ساتی ابی شک ماران بے ساتلو آو وی پلا راز ما پا خیال تیم چھتا پا پیٹارگی کی بن کردی آسا کدی مختور تا پیٹارگی تا والی وی بچے تا تا چاوی بی بی شیری وی زیڑی گوی دا سا دا دا بی بی سی نمائندر آتا ڈاریک دا سینن نویلی دی آو بچے نمائندر تربیلو خبر اکولین دا گلابی آقا که خیلی ننده و که سبار یکا نه پا امریکا که ده لور بطه اول رازی ورپسه با تربیلو رازی بایی نو پلارا دا اسخر میلتا که اون ماران نیسی نا مارا سرکاری پاڑو ده پاڑو نو ده خوده پا سر تالا که بر باچا ده بود پا فوت پات بانده و خویگا او سا پور دال دا برش ولی نده نیولی بیا بایی دا برش لاسی ویم پلارا ویم تا سه نخبری پا آرام که نخبر دول که ده غدا و ویم تا پیتارگی نروزی که نو چانا چالا وی تک ور کری بس مچیرا مچیرا زادانا دا زلپانو سر مچیرا تک بدر لدر کی تک بدر لدر کی دا مارانو سر مچیرا مچیرا واو سمرا کولی دی زمون وطن سمرا خیستا زیدی د دنیا هر ګډ تم لاړ شي زمونږ د وطن عمره ښایسته سی بولی ویني ستا زړه مې نن ډېر خوشحاله وي خو زما زړه خفه دی ما ته پته ده چې ستا زړه خفه دی هر څه به ټیک شي څنګه به ټیک شي زما ډېر ډېر زدي دی زه به اوس چنګڼیانو کې وخت څنګه تېروم ګوره هلته وخت مه تېرو تاسو سره خو دولت دی که نه ته یو ځله زلمي سره ملاقات خوکه که نه نو نیور دا اچرې نشي کېدی دوی څومره ګنده ګرځي ګنده کپړې زه یو اجوکیټډ ماډرن جینۍ زه په دې چنګڼیانو کې واده کوم امپاسبل زما ملګرې ځکه خو تا سره زه د امریکې نه راغلم چې ستا دا پرابلم حل کړم که نه اوس یو ملاقات ورسره ضروري دی اوکې اوکې ایډرس یې ما سره دی زه د ډیډي د طرف نه یو لیټر ورستو خوبره پیشی با نیم پا نیم آئی نموی کاکا ماننه شویت شرمی گینا چه دا خبره که پا گڑی دو خوزد تیکا تیکا شما او نیم با تال در کوما او استاز بی کچی تاز عمر خط پرخت دا سلب چنم یال وقتی نخلی رین خلی او شرمی گو بیالو نا پا نیم خو نزو نه نو دا تبا او چربی تبا توه دا آقا با نوی در سره وی ما مانو پس بی نگیر شو دا روخ ده پری نو خولو حقیقت نه انکار مکوا کریشتی را بانده وی پلارا نو دست بی خدا سگانه وی تبیده دا مردار نه تپوسان شدی جوڑ کری او پا خلکو مونگو شرمی خب بس پاسا کپری بدلی که زوا سالا لکه سم ما دوری دا په چنګڼیانو کې هم ډېر ښایسته ښایسته خلک شته والله چې دا بله سامه یو سره لاس وکړه یار داسې ښکاري لکه بالکل د راجپوت د خاندان نه شي پاتې خبرې مبرې پرېږده هلکو ناوخته چې پروګرام شروع کوي راځه تاسو مې خبر وکړئ چې دا ګرم نیم چې زه کله ګرم شوم که نه نو ډولکی به م ګرم شي ه که نه
मेरे बाबुल दा प्यारा अपनी दे दिल दा सहारा के वीर मेरा कोई दतवा या सुत दिस में दे पखपला बा ओ ये कुर्बान अला जार श मैदा पे अदा मैदा मैदा बड़े आवाज़ जार श मैदा मधुर चांदनी में हम तुम मिले तो वीराने में भी आ जाएगी बहार झूमने लगेगा आसमां झूमने लगेगा आसमां कहता है दिल और मैं चलता है दिल मोरे साथ ले चल मुझे तारों के पास लगता नहीं है दिल यहाँ सब ऐसी हो वाजी भी करनी है ईमानदार हूँ बीगी बीगी रात में दिल का दामन थाम ले कोई कोई जिंदगी हर दम तेरा नाम ले चांद की बहकी नजर कह रही है प्यार घर जिंदगी है एक सफर कौन जाने कल किधर तारा रा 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 राजा सन मधुर चांदनी में हम तुम मिले तो दिलानी में आ जाएगी झूमने लगे आप ऐसे ताकि टोलवा चीज कर लेगे लेगे पैसे को और कि हम दासे नासी दो तुम्हारा खुशर मुंकरेम लगे दिलीरा ये लगा समय संदरी हुए समय तास गपशप लगा हुए मरा संपूर्ण गांव के किन कसम पकड़े पूरे भरमु बासमा तासे दिया अब कहाँ तान अप्लार मिल रोड़ा है तो खर्च करो का मुंग दूषिन दल खुले बुलाओगे खबर शुरू कर सम लेकिन सारे दुपरा का गई ना बोल के दुपरा का गई और खबर है कही नो से चल दे डॉक्टर साहब खाजा तो होता हुआ है अबे मत डॉक्टर साहब मां संदरी वे लेकर नो तो सोर शो मत तो चेक कर संदरी वे मत करना नो तब खुद ही बने दोबारा के जब मैं पखशी और जब जब मैं पखशी नो संदरी पके पख पलन खली हां हां नो दसे वाया का ना जदा दा गोली दर कोमा नो का इस्तेमाल ना नो आ गोले ब जे आ इस्तेमाल ओ कर अपलार मम्मी इस्तेमाल तड़तड़ा ते गपलार दे दे हां सही मां न अगर वे चेक तब तड़तड़ा ते तब कोने आ छे हां बोलो आ सब को ले चुमदा द सहार बे चुक द मखाम बे चुम द सारम आ द मखाम द्री टाइम सार गरमा मखाम सार गरमा मखाम हदरी टाइम कोने वा चुम हां जितर बे इंशाल्लाह तला دا گولی در کوم دا شپګ مېشت استعمالې کال بس په ان شاء الله بالکل ټیک ټاک کوس هغه دې خبره دا ای دې کوم چی آ وا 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 او دې بل لډا دار کا آ آ وا وا آ آ
وی بچه لاست او خویدو وی پوخ نشوی داخل کو خبی خویی گستا لاست پیدو بچه رشتی رایات شو راتا تو گورا چی دا جتر چار آجی کلی دا وی بچه لگا وی بای پلارا لارا نم کما دا لستی شو دا چی تیگانی نما بدا کار کهو لارن دا بچا وادی غیبرا پسی را لیگلی زگا چو داسی دیمان می دچ چو توبت توبت لارا دیر بختا وری لیلان می زیاد دیمان دی زگا چو اغیل تانگا دانس نور جو ما تیز دکو وی نو لگ دیر خواب پویگی لگا خویوایا کانانو وی پلارا نسو سلورو ما پوره می سابا کوی اسکول نده پاسو لما خساری برانا لوی جول شیو او داشی درانا جول کو خطو وایا مبارک شه بچه شپا داده نکری زودی نگه تا ملمهینا خلق دار خانا پا باد را بلی دینا کرلنگتنگ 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 برونگ ای پلارا پتانت چلو شو خیر دی اوی بچه خوشحالا شو مکنه دو ماغا جمیله دا چیزا ماغا اشنا تالا پار با پشپن که بیلی و ویدا با دل برکوما بیادی مبارک شه بچه زرخ میوی چیزا مرلان دیو زمان ای دیر مالدار دی دمرا مال دولت دی و سره چې ماړه به مې کړي بچې ځان تیار کړه چې دواړه به شو بیا ځه پلاره ماله خو لپسټیک لو دغه له پیسې خوره وایي بچه ستا د لپسټاپ نه مې قربان کړي پاسه بچه پاسه ځان تیاره وه ڈاکٹر لور کله ما گولے رل رکھے خدا سے گولے دی جے صرف د لس منٹ دا پارا ز ٹیکم بیا لس منٹ چ تیر شی نمبر بیا بیا می جے بکار پری دی دا ولی دا سی تا وی گرا تا گوری ہا جما خل جوڑے پخت شو سمر خخ کاری زا خدا بده خکی پیمان دیر می خخ خو خو زمامی خوب پتہ نشته چې پلار به مثال درم کیو کنه بیروزګار یې کنه زه خو یم اوس به خشم که نور څه نشم زده کولی کنه خو ستا دا کار به زده کم کم زما کار هسې وایمه کنه چې په دې به پوهېږه کنه ته دا چرګان څنګه رانیسې دم پیا چې او که نشه کې چې دا ورته څه ووایي چې زه چرګان نیسم دې صادر ته دې وګورې ته وګورې لږ صادر ته لاندې وګورې دغه چرګو په له غول کړی دي خو چرګ به دې په ټکړی ترخ کې به نیولې زور به دې ور کړی او بس ته ډېر دغه ارسه ته به دې خیالي خو خیر چل به در توخم سبا یاد ساتي مړی کتا ځان ته واده کوم کنه مې د چرګانو غلا له دومره زور ورکو دومره زور ورکو چې مړی پوره یو ټرک په پکې واخلو خدای نیک بخت داسی خان دی داسی لکه چرګه چې بشکور کې ناس یو چغوی د ډیر دغه شوخه Leila, we Leila, pulu pulu
رانشی یو خو می پلا د خپل قبیله نه ناوړي خدای خبر شو چې د پدی چنګړیانو کې سلی دلی دي وای بلارا خدای به نه غلطی کنه نو په دغه دوان جن کو کې یوادا پای دوبر شو bale bale دې خو ټول چال دال زما په شان دې بلارا ون شر دې یا باندې غوی داستا په شان دې چال کال دې لارا یو کو کمریتا لاړی اوس پس کو وای وای اوس پس کو زما دا څنګه کور دی راضا چې دوی شته کمرو کرانا پټې نشي راضا وارالو سوکه تاسو مبارک کلی پلارا اوس په خپل خپل وانم نه پیجنی اے دی خواو ګورا دا پلار دی سوی رنگ او دی ټوپه ته مینو ګوري سم دی انجون لو ګواله دی ستا پلار او دا پلار چې کوم ګنر شاه زما پلار او ستا پلار دی دا زما والدی محترم دی دی به یو ځای په ډولکی باندې سنگت ورکو تب چې کی استاد سره په هارمونیم باندې چک چک پی چک تیر لا ګتنګ ها اغتی وای قربان مرد نظر پلاره ای جینا کو تاسو کې هغه کومه وای چې پور کوټوالی ماتا پلار دی له وان باجی دا جې ملل دا وای باجی وای تا نه قربان تا نظر سپیل نه مين دی راوړې نو سپ مې ته لګي کړي ته دا سي خېسته سوا وای خو زه خیر دی دا پلار مې د سپیل نو نه کم نه دی دی با ته لګي کوم یو بل تر مې دا غو تذکر وټ کې کوم فوک تا لازم ما کې باجی بای تا خو دې فضا نه تا کا پلار سو لګي کای تا باجی نه پلار گزار مراکه و دا سي کې دا بنگلو بار مو سو پزما کا دان وانا پروتین بیا پزما پورزی اتا ایلین نرا واڑی نو یجی نای ماویل پلار دی نده راخلی نا وی باجی تا خو پوزا دا سی چونی گا تا بی پا پوزا تا چا نارین نا چوڑی که من دیو خید جا اے تا سکار سکوی وی ام دا کار کهو کنا چی گر آیا میرا پری دیسی کیا سی تو جی میرے اثر نکی تاری را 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 قسمت خشو نا خو بیا خبر دا قص سپیر بگرزو ٹھیک دا مولی دے
تاسو تلی شي بای پلارا اله بلتا مال داجی نه پاور فوٹ والی غستلا نچو پا دیشا ندا چه ست ندا دوڑے ست اور آتا وی چیزے ویت مندیو خیجت سر تو رشی پا سر کی دی دادا سپگیوشا پا گگنی کی دی مولا دانا دانا منگ کانو کا او یا اللہ دا پوزے تم رکی چی بار روز والا مندی کیو بیوشا کی او خلق تی دا کلی نو شڑی جی والا مسپتال تا لالل بکواس مک گیٹ اوٹ در تے موزے موزے یا جی نے خلد پاواک کے کلا تھا سکے زج سخر کے گم دمرا بین ابا خم ملے گا بس جی منگولی دیکھا تا سستری شی نبیا سرا ڈولے کلا را شبا جی چکل دے دی ڈی رش بیا ببو سارا سدی سی وے میں وے ام داو گورن دے ڈول نہ دی روڑے پ شرم نو شرمی دو وے ام چے ڈول دی روڑے ول گتنگڑم وتا چولی وے کنن تا وہ تا خپل قبیلی پوزیشن خا ما خا خولی خو ڈول نشتا ول دا وقت تنگڑا دا سبا چے دا وتا تا ورا تا اوشے وے خو زم خپل سراغی کی رالو تاسو خو زم ما زغ خراب کر درته موزه جربو لالو دانا دمرا غرور مکاوا دا تلاس شی بنگڑی والی تروری دا منکو سی لراشا تو بے والو پلاخ تیرا پری وطوا بنگی والی دا سدی پاکم کارا والو لنچتا نمال پسندر آبے کنا ریدی دا پلار بدی پلار بدی میلو گان گا ڈول والی زم نپی جنم سو او دا خوتے تا خوز پزور و دمو ٹک تی فیر دو سنی ما تا بوزم اول تا دا باندی بنگڑی خرسو تا سوزان تا وای س پیسی د سری سرالی مون خاتلو چوس من دا کور شل چوس بس کانا ایت دا باڑی دا بس کانا دی راشی گورا بچے ڈول کے با خپا سول کے غجے ولی چی دی خادی لبا تا سر زرزری مزی ایم افلارا زو پکے سندرم ویم خو گولای با واچے ولی بیابا دا خلق رو چلی نا دادا ما سر پسیب کی یو گولشتا سر در با سندر ویم او بیو نور سندری با زردری وی خبا چه نا وقتا کی گی داسی با او کی چی زن سر با زردری دا کور نوالی او دا سرک پغار در تگاده ولار ده خو گوری خیال کوا چی ویل دینا طول اقا گون نکی دادا دمرا ما شمن نیم سوره می داره دلکی که کرده ایمان نه گره دادا دیگه چی لوت ورولم کنه ایمان که بسنو کالو که موتا پتو لگی تب دینا بیغم شد دادا بس حال آبا خیر کی دلالم کنه دادا زالا دیمال شو بچه گوله خود خوڑل ده کنه سارے شروع کو کنا خبر کا حلک چپ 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 را ویا ویا ٹھیک شو پروگرام شروع کو جی پروگرام شروع کو دے خیرا مبارک شی جی مبارک شی مبارک شی جی مبارک شی جی مبارک شی جی زا شروع شا مکھتا چم چم جاری تلالی ان مکری اے خنزیر ہوئے بلالی ہوری شان بلے انو چم دے شادی مبارک ہوئے میں شادی مبارک ہوئے بولے بس چارا جو
شبانی ڈیڈ مشل روز پس روان دی او کراغي مخ سره مغه چنگنی ته پټوله کیچي حیران یم چې سوک سوچو کا سوچ ہاں یو کار کی دیشی خگرا نہ دنو زروای سکار داسی بوکو چتل دلیر بے روزگار زلمی گرزی چا سر بخبرو کو خطر خبر لور کو دسدا پارا اغه بتش پنا مستا خاوندی اغه پوی کو خو ڈیڈی تا بس وایو اغه زما کار دی بیا بده پوی کو یالا خیر وای مغا چم نه دی نشتا چا تا خاده لا بتلی دا خاده لا خو ما د نخکاری زنان ام ټولی نشه خانانو شړلی نی چتا بچه اوستا تا یو مینات کو ما زادی دا تا کو ما چې با سو زان سره جوړ کا بس ته خډه را هو شو وای پلارا وای پلارا نو ام سبا د تری اند می گو او د سپګو په جنگ ووډی چې پی جنې نه چې کما سپګا دا کما میګی نا چکل مان سړی جوړی دنو تارا پاسولم او نه سړی دیرانا جوړک د خزو د جینا کو د اجراغان نه تونه خو تا ما کی چولی دی اوس خو لاس کی چې پلارم روان نه لکان په دیوال سر روجت کو شپیلی را پسې وای آغا زما مجبوری وا سبم خواړه وای پلارا وای پلارا نو سات او سوه ما تم دې تا ناسوی چې تا بین بدر علا غشتیو نو پر دې کورنو کې بامي بیا ما ران نیول نو تای لې بیلس دوپلو با جو تا کې نو پلارا دې ګو د خورا کشي او سم ستل راغلی نه دي ځان پوي کا
لگه ده سارو خبر ایزده که بریتی بریده نویله بدن ساره جور شی نه نه سای تو پا بریتو کی دی آو نه بریت خودم پریخ دی زوان زلمی زوی پا ودونو که گده نه ما ویزی ها وی پلاره ما که و تخنه گه ما وی ده تخنه پا مام دیره تیره ده ما ویلی اه خزان تستا پاس کی که پتلون واچا وزان خیستا که تایی مای اوتارا ای که دیشی خوخیشی چه پلار نه دوله رو اس پی باور سره په ډوله کې راولي ما ولا بوزه کنه زم دا غینه څه کم خونی ما ویم خدای دې په ځان اخته کته دا ما به خبره ولی ځان نه پوي ولی پی ځان نه پیو ما پلاره ولی پی نه پیو ما زم ما وخت می په کبال کې امریکا نه پټو نه غشتیو او درې فرانسیسې بس په گی می تیمړې کړې وای خدای نو وای خدای دې نه جینې پیدا کړې وی او سیری زیرا سره وی او په ودونو کې کړې چې دې ځان دارا جا میرے بابل دا پیارا انگڑی دے دل دا سارا ویر میرا کھوڑے چڑیا کھوڑے چڑیا دے وائی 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 پلارا پتشی کی میں در شوالا وائی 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 جنہ را باندی خرانا لجوڑ خا ڈاکٹران امرا لے دمرا گرانی گولے لکی چھ دمرا گاٹو نا چھ سمرا پدی گولی مگا ایسی والکو لا خدوم كل جي نكير رواني لو خش وصل أم لو شم خلا أقول له تيا قولا شما أجب من الكارو إيه تمرور ما تبي تدري السلام عليكم عجبه می تو دا سړی چې دا دنه سو غواړي څه خبرې ته چې کینا غریب سړی دی بس نه لیدم کلا پورا کوم وکارالو بالکل ادم مسلمان خبره دا عجبه می ټیک شوی خدمت وایي جی نا زما ملګری ویني تا جمیله دا جمیله دا کنه زه څه ویم چې مدوری دا نوکری کې ډیر ختم خاوه دلرکو ولی نکم تنخواه بسم را کوي پورا پینزه زرا پینزه زرا پینزه زرا دورزی او که دمیاشتی دمیاشتی خدا را تو یا چی کار بسر کن نوکری دادا چی تو با دی در پلار پا مخ که صرف زدی خواهن دی او نور بزمون نوکری نکا بی میتلی و کنه نه تا دروغ خواهن بی زمان کار بسی دا پا داسی چلو شو اپا دن نلگی جبا بی زمان خیلی بیا تو دا سالا جوا دا جبا دی ٹک که او دا مورا چه دی دا پلار پا مخ که ویوی چیز پایلیتیم دا ایسا شه دی وی جاز چلو سوی منو ما خو چلی اتا گام نه دا چلو لی یری گی ما بس چیز در تسیم مقا کوا دادا جی بازار که دل کپری والی کپری والی والی دا خودی خقا پر در آزی دا خدا میگو چیر مین زرزاری دا پا خیر زرزاری فادل خانا نا چرت دا سی پا مکیزون روانی وای زرزاری اول رانا آباد آشی جوڑ کو او اس رات ویچی واد دلکو مون دیو خی جنو دا زمان دا واد ٹیم دی آباد سر دو جوڑ دیر پیسی را گئی ہو پیسی خوار ساری کم دی سارا مزر دا نسوارو نوی وی او کورانے را گلی دا وی دیر مال دار دیا با می وی کانا وچ آگے کی دل واد کم خو زمان دی فقط دری مون دیو خی چا ولی سپین دی اول خبر دادا زرزری دا غطان خلق ندی ویزه که من غریبانا لخبر لور خوین دی را کئی کنا چی دا نوکر اجت وطنی نا طول کور طول کار نرا بانده که لره نا نول سبل سو خوکتی سو خوی زما بسو خوکتی زما خواستیم چال چلن مشکوک دی طول جینا کوتا نا دی تلی جو خبر در تو کم اوزا پوری چپ پولا لی مادغ در آلا خراب کسم بی بی سی ریڈیو ای وایا اے زو خود در تبی ما اگر نه تو را بازو نه خود دلکی غولی شی نه سندره بیلی شی
راځه زمونږ ګروپ کې شه ډېر خوشاله به تاسو ګروپ کې شه ما کنه تاسو ګروپ کې خو په زر کاله کې نه کېږم واپسې کې تاسو ګروپ کې خاطره لګا زیاتې زمونږ هغې کې کمه یې که نه نو دغې کې زه شامل دی نه شم خو بهرحال زه به پیسو چکم زما لږ کور ته که نه او لږ فیشن میشن به وکړم اسخر مې ما ویني که نه نو به دوا راته کوه په خدای چنچڼو نه خلاص شو نه ښه نو دې ساندارا جا میرے بابل دا پیارا امری دا دل دا سہارا کے ویر میرا کوڑے چڑیا سرخ میں برابر دے اس کا نا لگ شانتی بڑی کم بھی خدا خیر دیزا پخپل انداز سے غگی گی تبہ لوٹا کے سوک چگے ہوئی غلی خدایا یا اللہ نو دادوانا جی نے کہے چرگانو پٹو کی باندے مڑے کے زمونگے پڑ کے غار کو سنگ پمستے پٹم کے باندی گرزی تب پخپو والا چانالو نوالی کپاک مولے پال جوئی جی نے او امیدوار خودی دل دناستی دا تا دل تسکے دا ترکول و ڈرمت بیا راغلی با جی کلنا چی متلی دلی کنا دا زلم دا پسی لکا دا تمبل غیگی گی دی خپل زلم پا خپل باندی چوستی ورکا خو بیام ظالم کلار نشو چی نی کلاری گی نیز سوکم اے زیم کلک نظر دی را باندی واچولو کنا نو پا ایمان چی بیا بزم آقابلی اتا دی قرآن وی گوری نظر را بانده واچوا ای بیا با دوان لگه دخویندو پا یو کور کیو سیگو خزار گولو اوی شکر دی چی ام خاندلو با جی بغیر خانده خدا سی خکاره کنا لگه چی دا کوٹه ناوه که گشیوی ای نامه دیسو دا ثابت خان خو تر آگے پورے بس ثابت چھوی نیم تا اس تو تر سوچی میں تپا ڈولے کی نیوڑی اور یا مستا پا مخابت کی دا خپل سر نی بیلے لی گورا زمان تنی خوخ بس وی پا دی خبر استا خل ولی کگن شوا ولی ما کس کمی دی ام دغ کمی دی چی زمان نی خوخ ادرے گا اس پا دی خوخ شما اے بردار تو سوام بس اس پیرا آبالی چیز کچھا کرا باندھو لگو پا پخیرے کے بیرتا سوام دستنے ہوئی داس دیدی پکلار کا وی رکشہ زوانی مر کا پرنگ کیا مگوا ستا خودے بی خوبا سا بی خطری چواریا آسی دا دیر بزو کرو میں کو دیر دیکھو خی کرن تو ورسا روا دو کا دادا آروزا آخان دی ولی دا خان دیم زکا چی دادا دا زن نسا جور کردی دی آفرید دادا او تو ما سر دیر پا آدب سر خبری که دی که شک نیچا چی تا زم پلاری خود دیر تیم که چی کم دیگه زگور سر بلسیم نو مصر باید آپا دب خبری که پلا روان مدادا یو جنه خواه کم تی سنگا خواه که او تا که دا خواهی دوسی دی
پیمان دادا پترخای زنت بغیر عد نکانا آواده کم وی پوره پینزه زر روپای آپا دا پیلت زر کم او دا پلار با مقی بطا تو ما خواندی او نور دا تس گانی والی وی دا سوک دی بس سوک خودی والی دنو زا چلیگا دا سهار پا بانک می نوی تا پا واری دا اوس بجینا کئی زالا پتا دن خاکا وندان نیسی نم آمونگی سکو خوب زوبا آتشا تورا تنخالا بس آجب که بے آجو او بس آرازو باتی ویما شکر دا چی خود پاک زو ستاد دی آدول کی نا خلاص کم پورا پا اوزی بات آوری دنیوم تاگو درخا آرامر سناسے تالای لاخوی دا مرخا بای دیرا بسینا مئی پلاہرا ویم چی گورم ڈولکی تا بنا سی دا دے ڈولکی نا توز گارے گی نا کب پاک مولا دے ڈولکی پشان کی خودے دے پازان اختا کا اختا شے پازان جوندائی دے خودے پاز مکا راک آگا زما خیال لے جمیلے دے تالیف در نکو بیزت راواز تو لیا مئی پلاہرا ویم نن بیا پا پوزا باندے ما چی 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 لیوا چی زورلم پوزے دمرکا او سمیں نچوڑی کا سمہ کری لے تی جوڑک دا خودے پزان اختک دا جینے زمین ٹول تیم خراب کو پیسی کی میں فنکشن پری خوواتا حیدہ بے وکوف بچے ہم داگا سے خائے وہی پلارا دا بے وکوف دا کل راسی شوئے دا زدہ تا بے وکوف کارم دا بے وکوف ہے ما وہی پلارا دا اس تیونیوی چی دا بے وکوف بچیا دیر رستو تا پتاو لگے دا خوزا دا خبر پریدا خوطا چی ورا غطاو تا سویلی ما وطا لکا دا گنگروگان او خندل او خلین مطا دا فیرنے پلیر جوڑ که نا نو تا ما تا دا وایا چی اصد دا وطا او خندل که سی دلدار که لاس را پوری ملگا وکا نا پلارا ویم یه تخنیگم غسرا لخرابه وی خدایا پاکا وی چی زتا سنگا پوی کما وری غاز سوچ کوم بیادا تا ویما اسی پلار زتا یو خبر اکو مطال خوچا پیشوم ندر کولا سوچ سکه زتا خیم کنا تک شوا کنا خوچی تال زما دا مور سنگ در کا پس اما غا چل ما تا مخای کور با می آباد چی شما این دقل تکیده اوکی اوکی چمیده رو رو جمیلی نوره جمیلی نوره السلام علیکم السلام علیکم آه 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 استاسا مستر شابت خان سارا ملاقات ہو سو کنا آو انکل خوش گورا دا شابت خان پلا آسا چا دے اغا زمون دا کبیلی نا دے آما اغا سارا وعدہ کرے وعدہ زمان دا خپل جمیلی لور وعدہ دا اغا زوی سارا کوم کوال جمیلی لور آو دیدی خوب بیا خوب دا سه خبره ده خو هر سه چی دی زمان اون بنده فیصله او آخری فیصله اون داده او باش نه انکل دا سیس خبره نیشتا تا سستری ایرا موکه بیا با خبرو کو خواه اوکی اوکی دا جا سفر زده ستره کره ما خواه زبا لگا آرامو کما اوکی بیبی شبانی تا من دو دیدی غصی تو قتل وی خدایا اوز بسی کی گی پارام پارام ہر سب دیکھی سبارو کا تختی بلا سبارو کا ای خدایا سند اسمو کو جمع بازار پکی لگی دلی دی بچے سر میں دادی دل آسا درون دی بہم پلارا بہم دا خوا کنا آپ چی اسخر میراغ پا وقی رات خبرو کو ہا
وی بچه وی ما بکا مورزی چی ستا دولای دی کور تا را وڑاما وی پلارا دولی زما دروڑی بیت کور تا اسی پلارا بمچی سنگا دی انگور خکولی خکاری پا کور که کنا دقا سی وی داز ویم خکولی خکاری پلارا پا خودی یکینو که نن دیر خکولی خکولی خکاری دم چی پا دی بازار را روانم کنا طول بازار می چکر کیا چولیو آخر زوی دا چای زن پوی که دما زوی وی دوبا شما پلارو امزو خود تلی مور تا پا شکل کی کتا تا پا شکل کی تلی وی کانا نو میلو میلو بخکاری دما آو زمیلوی ما زمیلوی ما نو پلار دا خوزو نوی ما کورانگو دا دا کبیلی دا خلق ندی وی دا تور میلو دی او دا چرانه نوزم پا خپل جوگیانو بانده وی آقای دا میلو زوی راقی زبسته باز پریده خواه دا ویخته دا پا گرمو بو وینزم کنه آه بچه را آه آقا شمه ترور تلی که خانان دا کور شملی رو باقی ده پا شملو را لاو بینده آه پا شملو را که شمه ترور لاند را آقل فیلال تا پا گرمو بو وینزا خواه خواه بچه را آقا اما لبا دیتال را وده زم را گنده سپگی وی والا که دادی خوب را چی تر آلی انا راتم انا آخر عددی ترخدر خواندیم دا پتا سچل شو تو خود ترتری شوی دامی جبا تو دا سل شوی دا او چی گوله واجم کنه نو پک پلو اتیک شم دا جمیلی دیدی را گلی دا دیدی آستی او که آخر دی پلار می دی مونگور تا کسا کو کچی تا گر بڑو نکی ته غم مکو څه چې م راته ویلي دي که نه هماغه رنګ به ورته ویم بس ښه داسې کار دی چې اوس ته کښېنه اوس نه ځوه زه به تاسو پسې شبانې رولېږم او زه درنه ځم تاسو له ما سوټه غشتې دي هغه به چینج کړي او بیا به شبانې سره راځي ټیک شو نو زه به دلته انتظار کوم بس ته چپ شه که نه شبانې راځي چې ځو او ګوره تنخواه به ګورې پوره لکه زنه چې په کښې اخوا دې خوا کښې پوره 5000 روپۍ شي ګورې پدې ټول عمر کښې د شرطی له د زړه ته اخلاص او خاندل همسې پلاره چې دې سخر ته له خوشمزاج یم خوشمزاجه ښکاره شم هسې سخره په دې خندا کښې زرسانګه ښکارم او که نه مشتا شمشیر خان دا ستا زړه څنګه خبرې کوي بس څوک وو چې الله پاکم داسې پیدا کړي وو جنکو په وار باندې او خیر دی چی تا وعده نپس پا برید پریده من بیا با تا باتور باتور خکارم بخن اغوالم تا دی خبر تاسو خملمانه خپل سقافت پا دا نیرسی وی نوز بخپل پلار تو بیما چه لگا کیروه یا تینگ لوگا گی نوز با تا لگ تاو را تاو شما قدی کن اغلا مقام اخدیس خلاص ده در تا میسن زلوی هی پلارا چی گلی ما دوڑی گا ما مالا گوتی مراولا یا پلارا تخنی گا ما مالا گوتی مراولا وای خفه نشې زما دا داسې ټوکو غوندې دی که نه هسې ما خبره کوله مې چې په خپله وعده خو به کایم زما تا سره وعده په وعده نه زه خپلې قبیلې نه اورېدی شم او نه زه د خپلې ژبې نه وای ویم سخره الله مې دنه لوګې که الله مې دنه سپېلانې که غلی کښېنه که نه نو شل ځله مې ته ویلي چې ما له ګوتې مه راوړه او ګل یې ما دوړېږمه وای سخره ویم ته ماته وګوره که چې زه په خپل وعده باندې څنګه سندرې ویم او څنګه به ګړېږمه ډېر دې په لړځان دي ډېر دې په لړځان دي اوبه دې خوري ګوره تورې زلفې مې ماران دي او مه راځه نږدې ورکه پاتې که جیب کښې دي که نه مه راځه نږدې ولاس پېر نه غلی شه دا سخر به دې څه وایي چې دا څه شی دی نو څه به وایي خو چې څه شی خدای پیدا کړی م هغه به وایي زه څه خبرې نه پټومه بیا به رستو را سره جګړې کوي رستو به تقلیفي مونږ ته غلی شه مورداره تاسو په ارام کښېنې زه خپلې جمیلې لور ته آواز کوم ښه پلیز جمیلې لورې ویم پلاره پرده وکړه که نه لکه هرغه سترګې دي چې ته جینۍ راغه زه نظره نه کړي جینۍ دي راځه ما سره کښېنه که نه یارېږه مه دواړه یو شی یو لورې دا ثابت خان دی او دا یې پلار دی زما ورسره ملاقات شوی دی ډېرې وای مور د نظر شه
سنگه خوکه خوکه را بنده لگی خدا تر بیلو مونگ بلار چو که خیلی کنه او بیا براشون نیتا با کی دو خواه خواه ده اوکه اوکه خدا زبا شلاو کمه تک ده خدا نو تر بیلو مونگ تا اجازت را که زی الله پامان الله پامان بچه تر بیلو سرا جور تازه او الله پامان الله پامان زه زه بس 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 اوکه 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 باہر بچا کرم لگو خبر باہر بچا کرم لگو آتا بخبال خبرم اوکی پلیز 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 جمیلہ واده دا آو انکلو جمیلہ خو خودے دا مرگ نبچ کردی دا دا غر نکری وزا چی اگر چورا باز راگ و بچ کردی دا چورا باز سوک دے پائلٹ دے انکلو چی سنگی دا جاز نو کتل چی جمیلہ دا غر نگ ارزی گی نو بس یو دا می جاز را شوگا کو دا دا لا سونو لو بچ کردی حرام اگر بی وادر اثرو کا او دی وسر وادو کو انکل اگر دیر نیک انسان دی دا دے سوک لوری زبا و شمشیر لسا جواب ورکوم ڈیڈی دابے زما پا قسمت کلی کلی ٹک دا خو آتورا باز پائلٹ کم زے کے دے سبا بیتا سورا ملو کو انکل ویل ٹک دا خو زبا و شمشیر لسا جواب ورکوم و سبا کول غواری دیر اگران شونو بچے میں ثابت خانہ مبارک دل شاہ میں لارا کل لچے میں دوا داوری دلین آسی ساڑے ساڑے راتا زان خکاری ساڑی تو برا کے راغی خوب لارا سی او خبر دا تا کوما دوا دونا پس میں بیاخ پون خویگی لکلا بچے دارا تو یا چھو لے با کل رڑو بادا با کل کو دا خیرہ میں لارا پسر تالا شی سبا دا تاویم تالی مزغو کی سشی دی مالی؟ وسنن نا دیکا نشابا ڈول دی غاڑی تا چولی بھئی خدایا ڈوبا ڈوبا شبا نشابا دی ممشی داخری گڑی جلدی جا مدین پا کور کے کلا بن اے ناراضی نام مدین پا کور کے کلا بن مدین پا کور کے جلا بن راگی Good morning. So? Uncle, that you was on pilot. یعنی زمان دا جمیلی لور خوانده پلیس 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 کنه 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 آو پیمان پا پینزه در روپای خوان کریم سوکم شاہا؟ توکی کئی ڈیڈی ڈیڈ ٹوک مار دی سچن شو بلد شو انو سچ دنیا اورا نشو نو چه غلطی که نو اوز جمیلہ خوشتا خزا دا شوندی خوبا دا تا چی چی دا سخ کاری لکه تبایی چی پا شوندو مچای چی چلی دا خا بیستر پایلٹ تا ما تا دا وایا چه تا
کم جاز چالای سا جاز مازگا خودی پزر دی کنه ورشم لی چرتا آیا یکی و بوز که دیدی اصا چلی ولی مستر پایلت دا تا بانده شه چلو سو دا سا جی آت تو دا آت سورشه ما دا زکر ولی دا دیدی دا پیرس نه پاکستان تا جاز اولتا روسته نو جب اولتا شوی دا آگی پا وجا بانی دا نه دیتا دا وکی دوست پا خوده بانی ادبار که گذر چطا پا آخرم سورشه پاکی جاد پاکی دا کمیرا لو دیدی دا تو کی کئی او خانو یعنی تا دا پیرس نا جاز اولتا را وستیو اسه کمال دی کریو دا خزمی وی نو ٹیک باوی نو انکل دی ٹوک کئی دی ٹوک با دی کئی اما دی رخان دی پڑو بیزل دی دی رو خان دو لما دیر بی طبیعت خوش اصل که جی خبره آداده کنه جی چستا دی لور زبیخی نیمه خواد زکره تای آج شونده چی چی دادا سر دیر مینه کهی کار بلکل بلکل دخر مینه سی آلت وال دخیره سی چه کلت دیزن آلاری کنه نو زما بیا خیر نیشتا داسه که جی تا خوبه دی خبره ادونه خاندل نو ده خبره که ده خانده سوونه نو سنگه می خانده ده کتا سی خبری اوز با دی او خانده ما اوز با دی او تخنوم دوار ورسا افلار دیره تینگ ده سبا کواس که ده سیدی ده سکه شکر نو باسی چه افلار دلا خاندوم خدای می دیو چه با والا ور چه ما اطول حل باورتوی ما چه زی ده کری بانی خواهن عنی ولیم نه دستو نکی نو بیارن مافی و او غوارم زبستان مافی غوارم ایچ چره نو بچه ایچ چره ننو اس ماتم گورا اسخرو اسخرو اپلار بستی غوارم دنه مافی دنه غوارم چپکا پلارا چپکا بس پدی خوب والا که چپ چپ سڑی خامن تا پا خنده خبری کن پا خنده را تا شو مافی دنه غوارم نخانم در تا چه نخانی نمی بیا واس کم سخرو خاندی کنی سینگه چلی وی دا خوب بیا نن را پا منده ده ما خلی بیا چرت چرگا پتا کری دا سر تا دی بیا دا چانه چرگا پتا کری کم دیتی چرگا نا پتا کری دا زن لیگه زن اولی لیکیم ولی سا در باندی نپوی گم سر دیخو دا دا دی چرگا دا ما را پتا کری ندا دا زمان ترور چرگا دا خواب ساده ترور چرگا که میکنه نو شکل به طول استا ترور تا تلیو ترور تا تلیو ترور تا می شکل ننی تلی خواهون تا شکل تلی دی ازم خلقوی زاد پا پلار پسی زی اول زدی بیا داشنو که باوال تاشوا زن لیا لالو که زمادن پس برا بانو دوم را چرگا نو خورم اسم چرگوتی ودا نجور کما خولی تا خوی او گورا ولی زبا تا سرا آوات کم دبا چرتا مالداری چینه سر و چینه سر ورا نسینگ وادو کی ستا پلار زما پلار سر خبره کړی دا او ته به ما سر وادو کی تمه خو مازغه خراب دی مازغه مې ولا خراب دی مازغه خراب دی اول څه کې او تر سره په زور وادو کی ته وادو نه پاسو پروردګر مونږ بچی مرا کول کنه ټول به چرګانو ته اتلی او مدا به کی دا زم او ستا پلار ته
ډول حل ویم هغه پلار مې څه چې هغه نیکه مې ورشه خبر کړه بلکې ټوله قبیله خبر کړه دومره زور دې ولی ورکړی چې په دستونو کړی دی ټول ځان دې پیدا دې لړلی دی زه ورشه قبیله را باندې خبره جړم بالکل چرګانو ته اتلې ده اے سلام وای سخر پلار می ناشتی وای پلار دې زما سخر دې ناشته او پخا پخا شمشیر خانا شمشیر خانا څنګه خیر راز راز لار سادی دې سخر ته می دې خیال دې او ناسی ناسی تو بیلے کہ کڑ کچر گا چی پا اشکارے کی ناستی بھائی سودا سے خبر ہے کہ اس خر خود اپلار پازے بھی خودے دے غار کا شل زلمی دویلی چی مالا گوتی مرا اوڑا تخنیگا ما او کس خر را لوگا گرینو خیر دی ہا شمشیر خان دالتا وائی چا تسنگا را گلے وائی تو با سنگا دی زاننا جانا کتور بیلی ماما سالو رزیوشی چی پا کنج کی ناستیم دا دوله پی انتظار او تو ما تا بیچی سنگا راغلی ولی پا خپل دی وازه ندی کری سا اصد که شمشیر خانا تا تا پتالا چه زپ امریکا که او حال تا پا جمعات نسا پلی پا دوله ما سو سو سل پر یالیتی تیوی لی دلی یالا که دا ساری با چهشا غلیشا نو خدای گوز خبر نوما چه جمیلی وعده کرده ده سا؟ وای ما تا پتا وچه تا با ما ساری دوکا که خوی آسات ای تور بیلو کمال دی جمیل را نکڑا نو یاد سات امریکو چی دا ای دا دیتی دا چشمی دی ندی او دا پوز دی خواران می دوی چی دا خپلی قبیلی پی ایراغانی دل چخنی چخنی که ما او دی غرابو ما او دا خینیر تا دیوا چو ما سوک پی ایراغانی وخی موساکی گمتا آنی آدم ستا اپلارو زما پلار لب تک بتا یو سن دا خلی بدر لما تکم اخ جر اول پوزا پاکا کنو بیا ما سر پا بدما چه خبری کوا تا پا زما دانسو نا پا سیری کتلی خو تا زما خو سن دلی دلی قسم پا خودی جی دا پلار دل دم رو گرا کما چی بیا پش کرو کی واپس امریکی تا یو سی اے تا یہ سو کو او دل تر آغلی پا کم خیالی اس میں پولیس تا فون کو نا پات کرو کی با دی دا سی بوزی پینا دا چرگو دا غل لوری لاخو تا زمون دا قبیلی نی اپ ور کوتوالی باندی تخبل پلار ما تا پا ناما کری ستا دا پانا ما سمر سمر جینا کی پریخوی ورشا اسم با دوری دل آور پا ٹیشن ولارا دا بیگ وسری زندیا تا روانا دا درتوی موزا کلی کی نا علا بوزن چی پا ڈولے کی رزان سارے بوزا ما بابا چه بس کرا نورم بی والی بی زدا که ازا چیزو بس که که نا والی زو برکا دی دول للک دن چی دخپل غیرت و تو خیم زمون سمرا غیرتی ورکا دن تم دا دول من دی آنا اوڑای بیا دی خپل سر لدنگ برکا دا موخی با پتیم کی وصلہ پریدی تش رازی دوم را بی غیرت نیما جن دا کتن تک تک تن جن دا کتن تک تک تن جن او دم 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 دا زمون دا غم گاڑا ولارو دانا تک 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 پاک مولا دیکھ آمین خدایا رب العالمین دی آمین پروردگار پا گلے باندے من خوچے پا گلے باندے پا دیگی نا او مزادل تش پاو کاو سرے پا انت خبر آو آورا سچال دے تازہ پا شرمون اور شرمو لما ورش اس پر آپسی جیون کی خبر روانی چی دا کورے رو شڑلو نو زستو کما تسو کی تدا تا بدا که خطاوی کنه زما خوا پوزاورا نو خوا خطاوی تی غدو خلکو که دلا جینه کوم نو تی جینه دیرا لو که نو پیتی مو او لانت سپتا باندی او سر پا ما دقا دیرا ویشلو لوز اوز غاگا و دقم سازو ندی وی پا پلار باندی سنگا لانت وی لانتی نو ولی جنتی دا تاوی ما تا جنت تلو خابلی صدیوی زباو زرزاری سر واد کوم چا سرات زرزاری اما کیزونو یارا اجری لبلا دیواری
کمه زرزاری وی وی کمه زرزاری اوس پلا جوگیان والم نه پیژنی شکر د چی رشتے دار نه کغنی تا خو بیا خپل پلار نکم نه پیژندل سره پودری دل چی مالدارو کیوا زرزاری اوس زما امین شو ډیک شو او پسنګ می وین شو پلار خ په زور زیر دی پیوما کله چی دا تورا بازی نه دیو جمیله دا چې ما زرزری سره په اکشن کې په ټاکرو کې په مینه کې ووینې که نه نو دا دواړه به سوځي او زی په ما کې زونو یارا اوزرې لپه لاړې واوړي ما پسې ځي پخه دې دا زما دلا لبنګینا لبنګینا پلارې یو خبره راته کو وایه بچې وایه د ګلابي به بنګله چې څومره چرګې ناستې دي نو ستا دې په دې ډول باندې کسبي چې یو هم دنه پکې ګورې پاتې نه یو ټولې به وته راپټې به دي چې ستا د بدماشې پته وته ولګي بچیا زما د لاس دې ډول ته پته ده نو هغه ته به څنګه پته نه لګي شبانی تا دې په څه مصیبت اړولې نو زه څه وکړم یو خوا دغه ثابتي ډرانه نه خلاصېږم او بل خوا د دې ترتریه نه خلاصېږم آفرین شه او په تاشه مونږ دې یو ځای لټو او ته دلته ولاړې دروک شه مړه دلته هم راپسې رالې دلته هم زه نه خلاصېږم هسې غوسه یې ته خو دې له رالېم چې هغه پلار به دې وایي چې زوم مې نه ښکاري زر وایه مړه زر وایه ما دا خبره کوله چې داسې بوکو چې د پلار په مخکې به لږ خپلو کې لږ مینه مینه لږه وکړو نو د هغې به په موږ باندې دغه راشي اعتبار راشي چې ښځه او خاوند دي دې مخ ته دې کتلي دي زه به ستا سره مینه کوم جواریه بس ده زه دې پلار ته وایم چې زه خاوند نه یم پرېږده چې چېرته له پلار ته دې واده کړي یو شل ځل خو ورته ووایه تاسو خو زما مازغه خراب کړل بس ټیک ده زه به صفا صفا خبره پلار ته وکړم هغه دې اسخره مینا زی د تر او مینا کومه نه زبو ته ټیک مې الله سدي تورې باس خانه سجل لے اسخرا اپرې نه اچ ټولې ا خبرې وته حکم نه کنه اخر خزه دې کنه سور ا ششل دا شتا خو بیا جبه ته تړه شو نو جبه مې مې ته اتره کېږي نه چې نه چې خبره ورم بیا مې جبه اتو د سړی شي دا شرنه ما بیا جوړ شي ښه خبره دا اوه نه ډېډي هیڅ خبره نشته اوایا اوس به وې اصل کې اڅخر ماما خبره دار کنه چې دا لور دی وکنه چې د پلار می بالکل اعتبار نه را دي چې یني ته می خاوند دي نو ته داسې کار وکړه چې د پلار په مخ کې ما ته یو سندر ووایه چې د پلار می یقین راشي بالکل ووایه آخر ما په امریکا کې وخت تیر کړی دی زه آزاد خیال یم دا خو ډېره ښه خبره ده خو ته به په ترتړه ژبه کې څنګه څنګه راوې د هغې لپاره ما سره جب کې ګولۍ شته چې زه ګولۍ واچوم بیا زما ډېر ښایسته وازي ګولۍ څه شوه ایو پکې ما جب کې ادا درا الله ته مې راغله تا ګولې ده که دا زه واچوم چې اوس ټیک شوې چې تېره خو کوم اکدم څنګه ټیک شم اوکې تا سندره وایه زه دغلته کېنم ستاسو سندره ګورم ستاسو مینه ګورم اوکې اواز مې ټیک شو سخره اواز مې ټیک شو کمال شته په دې ګوله کې تاسو راځئ چې تاسو زما مزیدار غوندې سندره ویم راځئ راځئ دې خو راځئ راځئ دې خیر وای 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 وای
لمبا دي كلا نورا باي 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 بركاش كيش ساري وسود بيورا كل من نكد لمبا دي كلا نورا وخكل من نكد لمبا دي كلا نورا میراچھے میگو میراچھے
ویم چرگان تو تم چرگان خورمو پا دشمنای میمارو دشمنی راتا ما گوره ویم پلار کدیر بینتم راتا اوگه کنا نس پیمو پا دا سری دتا اولم دازل آو ویم پیار مانی شا کنا ویم کدیر بی پلار ایساره نیساره گم خوده کلیسار شا کنا نیساره گم نکی پلارا دخی دا گوتی نکی گواری دستا پا مارا سپوی ما ویم گوتی نکی دا گیتا پارا وجود بیخارا خوده دا گورا چه دا دشمنای پا خوند پوی ام سڑی رانا جوڑی کی مکم اپلا رکھنا کوئی غرطے کم کنا بھئی پاستے دیتا دشمنی بھئی ای پلارا رک دی راکی سی کڑی دی راوا دا بچه دا نا اس پی دانا دا خواه رو کورا دا بی خدایا دادو نکی لش آی لرم غلط کدی روڈ دا دی جی او یس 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 مستر واتا شونا داتا پاس کولو چستا رجی بابا کلی ٹھیکی گی رجی بس پا متختی جی یا شیعا آیا کان نیم کبا جی ٹھیک جی ماتا جی نجومی یو خبر کولی جی سا خبر آنی تا کری ماتا دا خبرو کجی تا متختی جی تا دا سخر مخی نکان دا تللی دا خودی رخ خبر کلی لی نو چوی دا سخر پا مخی نکاو تللی جی نو کدی چیستا جب ٹھیک جی اوکے اوکے خواہ بیا خبر جی تاسو تکم شخوار چی تاسو بجی جمیلا پویا کئی اور تا بویا چی دا دویمی نکانا با انکار نکے کچھ راگے انکارو کو نجی تاسو تا جی زمان دا ما از غو پتا نیشتا زمان ما از غم گوی دیر تیز دی قسم پا خودے کنی جی کم از غم کار پری خو نو بیا با می چار سے کری تاسو تا مخینا اطلاع در کم آنان انکار بسنگا کئی زچی یو خبر آکم ناغ خبر از تا سر پوری رسوم اصنا جی مونگا بزن سر بشرمون و شرده نانو آو خبر دیم اونمانی نامانی زکا زویم جی کنی تاسو لگا آئی میرا بانیو کا دما جبی پوری اما تختی ما جبی پوری هر وقتی خان دی نا خود خود کار دی یس دما پا جبا آس چل دی یس یس دا خوبا گورا که دیشی چی اللہ تعالی آتی کی خودی که من وجه دا دادا چی دسخر پا مخی آلی کاو تر لیجی دا جی را خبر ما پتاتو فی خویی بلکل ٹک دا خبر ٹک دا خبر وزر منم ام دا خسی با کی گی تا تو جی پا خودی اتبار کوی جی یس چی ما توسم تاسو زوان زوان خکاری زه؟ نزویم چی تاسو تم وادو کم او یس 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 تاسو بوی چی تاسو بوی دا خبره کوی چی ما تو غلی وادو کوی قسم بخو دی با دی خکارم با دی خکارم چیز تا خود دی از خرم مخی تا اوری روری او دا خواخی ما پتن لگی نچو وادو کی نزم کواکی کو پیدا چو یس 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 زتالا یو اینام در کم دا وقت دیو دی ما تخیر کدی خوشی سے خبر کم جی دا کار دا ما آقا با کاؤ کئی دا جمیل پویا کئی چرتا دوبارا دا نکان انکارو نکی دا گوری ما مزغ کار نکی بیا شبانی زده پا داسی مصیبت آوریم اوس را لای تو لباس دا بچه علاج نرازی خب علاج در تزکی بکنم دی مصیبت نمانی خلاص کنم خلا زر وایا ای دی با بچه امر کو خبر ختم خب بچه امر کو نا کو آقا بچه امر کو نو مخی سر با دی دماغ اجرا تا ودی زکا چه اغیر دخپلی کبیلی دی آخا تا ودی نودی آخا سنگا آخا داسی چه تا داسی خانده رو خانده چی زما خو تخ وخی تی خو بکیه سی راو زما دا خواهن مرکا زبا تا سر وادو کم دا سبا کواس که دا چانه چیز تختم زبا غسر وادو کما امپوسیبل وادا خو برسرا لکه چی اغا دا پانسه نبس خوشی کنا دیتا خو زما دو خیال لو سزبردست آیڈیا دا خواب سوز دادی
چې د ډېډي په موجودګۍ کې به داسې سینګ وشي. ولې ډېډي به د بزنس په ټور باندې انګلینډ ته نه ځي سر، چې هغه لاړ شي دا کاروای به مونږ شروع کړو. نو بیا راځه چې ډېډي نه تپوس وکړو چې انګلینډ ته به کله ځي. ډېډي My sweet heart, welcome, welcome, welcome. How are you doing? I'm sorry, I'm sorry. How are you doing? Daddy, I'm going to tell you what I'm going to tell you. What are you going to tell me? I'm going to tell ha zaba inshallah sabana balawrazam ya allah shukr de yani zama patlo bane to shukru na bas nan daddy shukr me padi wis to chita sama ta england ne season ara waste okay okay lore u bas kho lore khabar akoma kala chesta sho nika ke da no zanoma zama pasr de armande che ozal biasta sho nika zama pa ma kha ma khushi sus دا دوباره نکاح پکې چاره وستې ده لورې دا زما په زړه ارمان دی او که دا ارمان زما پوره نه شو نو کیدای شي چې زه انګلینډ ته واپس لاړ نه شو ډېډي دوباره نکاح بدشګونی ده دا نشي کېدی لورې هېڅ بدشګونی نه ده دا زما د زړه ارمان دی او بل یو نجومي تا ویلي دي چې دوباره نکاح سره به د ټوراباس ژبه هم ټیک شي خو ډېډي هغه زما په ترتړي ژبه کې خوښ دی خو هغه زما په ترتړي ژبه کې نه دی خوښ سبا به د هغه نکاح وي او بس څه چلېږه اوس یې خوند وکړو نو څه چلو شو که نکاح وتړو نو د هغه نه به مرګ وتښتې څه د نکاح نه پس به ووځنو ٹھیک دا اس پا ثابتی سر خبر کول غواڑی اے ثابت خانہ وای وای شکر دے خدا اے میں ما پزما کا گستے خدا پہ اسمان را کے صبر کر لے غلط شوما او سامے سر کی خاطر تاوی گرا باندے وے ما پہ اسمان گختے خدا پزما کر را کے اس پم پتاو لے گی دا چا پسی دے ڈنگ را گستے دی سو گوجنے وای تا نزار تا نه قربان ام تا پسې مې ډانګ راغستې او ستا پلار پسې نن رانه ته م ژوندی نشي پاتې کېدی او هغه پلار دې رانه ژوندی نشي پاتې کېدی ښه په پوله او غوږونو باندې دواړه واورې وای ته منډه وخي څه بېخه موزه مېږو لږ ډېر غوړ شوې م هغې را باندې چکونه شروع کړه غوسه راله مېږي کمی مېږي ته ما او زما پلار ولې وژنې ووژنه هغه چې چا ما سره واده کړی دی هغه پسې خو به ټوکیا ګانې ګرځوم ټوکیا ګانې کیمه کیمه کومې دلته د ټرک لاندې راشه دې سوري سوري شه په ګولو ویم تاسې ما ته یو ځل وښایې نو پړینګ بیې په پوخ سړک باندې پروت یې او شاباس زما هم دغسې بادر سړی خوښي او زما هم ډېر خوښي وای الله مې د نظار که قربان شم دنه خو ګوره یو خبره درته زم کومه ښه په کولو غوږونو به یې دواړه واورې که په ما هم دا 302 وکړه او زه په کې جیل ته لاړم او بیا به عزته بری شوم نو دواړه به را سره واده کوې ګورې بلکل وای یقین خو مې نه راځي یقین وکړه وای الله یقین مې نه راځي خو الله به مې یقین راشي چې تاسو دواړه ما سره چیندرو کې پیتو مې جیب کې د خورانګو که دروغ وایمه ته لا اول 302 خوکه که نه بیا به درسره هلته چیندرو کوو خو ګورې دواړه ښه په کولو غوږونو وړې یو شرط مې بل هم داسې نه په ما 302 کې او دا شرط مې ونه مانې کم شرط وکیل به راپسې تکړه نیسې بېغمه اوسه بېغمه وکیلان نه بېغمه اوسه راځه مونږ به ستا انتظار کوو ښه
وای زه انتظار کوم مستا دسترګو ولی په ناشویت زما دسترګو سمرا خایس چی ستا پست بیلا اسخر اماما تلګو دني کا پانت کولې وګور شونه څنګه وچی داسې چلو کا چیو تو چوارې پی وکړه چې دا شونه لګي غوړی شي چې دا جمیلا شاشوزاغه پسې ورځم اسخر پسې ورشي ډېډي یو نکاح بس دی کنه دوی می ته څه ضرورت دی او دې کته اسخر اماما دا حل بیا یې انکار وکړو وما چې دا انکار وکړي کنه زه به دا کور پرې اپرې دوت نه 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 ډېډي چې تاسو څنګه وایې عمره سی وکیږي اندی کا خوان سی دا سی چلو کچ ته شونی دی اغه وړی کا چرته پکې اونن خلی اندی کا کی زدا خیر شروجا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شوی جبیلا او مارګر دی خدای بیخ بنیاد او بس زی په غوسه کم چې لوپټه مې او ته سره تاو کانو اوس نشتا خو خیر زمانو مم ثابت خان دی زم ګورم چې دی خاون سوک دی چې مان په حسن کې زیات دی که په باډه کې خو زه بدل او ته می ګو بیخ وای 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 بیخ مخی جموند مخی جنو چې کار شم تاسو می چیله زمزم خپل کور ته جامې وته اچومو د وسلې بندوبست کوم نو په لومبي ځل به په 302 کې زما نوم په تاڼه کې په بوډو لګي عباس بچیا نکاح خو دې راسره په دوکا تړلې په ایمان قرآن ژوندې خلاص شي نکاح خوښه شته ډېره ډېره مهرباني لورې نن زما د زړه د لوی ارمان پوره شو زما د زړه ارمان به نن پوره شي ګلابیا تا زما مینه لیدلې ده خو تا زما ګډه نه ده لیدلې تا زما حسن لیدلې دی تا زما اداګاری لیدلې دی تا زما ټونکی لیدلې دی تا زما ټوپن لیدلې خو تا زما حسن ده لیدلې ته دلته څنګه راغې زه جمیلې دی خامن پسې راغلیم زه دا ګورم چې دا مانه خیسته ځوان دی او کنه زه ډېر ته بیخ مخی جا میگون پا غصه که بما چه کونه لگوی تا پوند مخی جا وی تا تا مردار شی زوانی مرگت چه زدیولی دم گاما پالوانا نو بوتار دی پتک تا ما تو خای دا اخپل سیر چی داس شی دی نا چی ناشته کنا داد جمیلی خوانده تو رباز خانم دا سورم برا دا هغه دغه سړی نه دی پوه شوې دا پایلټ ته جزونه الوځی که ولې توره باز خان ته ته مونډه مخی جا دا پایلټ دی ته بېخه مخی جا دا خو د شهباز چنګړي دوپړي مال دی ویت مونډه مخې چې پستر ګولان دی ته پوستي وکا چې پردو مې پلون کې به ډول کې نه شو والي خلکو به را باندې کو نو ته بخ په وستې بابا وال غړ کولی وی تور بازیا اګوره صاحب تو ما تر اګوره خلمو اخ کنه چې بل خبرو دې کی وای مې لو ته پورا لوخی او خطی تاکی خو کانی رو و تی مون خطی یلا خو زما خوانو بتا دا یقین نو چارا چو تا بم دا کانی که سلب چه با دینو شو والی یادی شی که ولی دا روغ مو آیا کنه تورا بازیا آرس چی دی جمیلو زما خزا دا ما سر نکاو ترالا مو تا پتنو چی تم زمون دا کبیلی نی چنگلو آچپ کیو ابله خبرونه کی د توربان نو ځای لوره د توربان ما له دوکاره کا
ڈیڈی دی تورلا مالم دو کرا کڑا کرا زات خبر مون کے تم مستاتو اد کبیلین اتو س زما اخته او ما سره دی نکا تڑلی زدار نہ زما خو زما یو خبر واره و گلابی تی مورا خدای راستی کی یوم رانا جوندی پاتیشه او تورا بازی میلو تا سره خو بز پاخه پاخه گورم تا خو زما پاخ باندې خودکش عمله کړی دا او تا خو زما حق نیلام ک سترگی کتا کی او تخت اوزا اوزا ته نولیا ما ته وجه انلو زنت انګری چی انولی دی نولیا لا خو دا می شو کلوری کاشتا مې منو دی و نو کوم اسکم دا دوباره نکاح خوبم نه تړلا عجیب خبرې کې اصغر ماما مو مخکې کوم ان نکاح اتړلې و ستادي نور ستادي نور پورا اپ 50 روپے د کرای خاون ساتلم ویل چې ته به زما په 50 روپے خاون دی اوس می پرشته و کته څو کینا چاڑا زب چرم دستا خزن شم سنگ خزن چے ستا اپلار بم زما اخد کی کی دی اجی سب نہ تا پوت کا چت مونگ نکو تڑل لورے اوس چے ا شو شو دا تازان سالا پخ پلا او کا ستا پانا شپ کے بم دا ورز لے کرے وا کو ڈیڈی دما سر دوک کڑے دا بز چرم نہ بخم اول اخپل زان او بخا نو بیا مون ما بخا جانجم نا ڈیڈی زخفنی ما تاسلار چی انا اوس میتلو تزرنه کیگی ها داش چاله چ زما یو دوست امریکن راغله ده ز اغه سره ملاوی دولا و زما اوکه ها د دې سپیرت تر باز داس خ قسمت دی چس م ڈیڈی م انگلینڈ ته نزی پاتې شو ته غم کوا انکل دی نزی کړو اے جاوید مار سره خبرو کو اغه به وزم دو کباس وایا دو کباس زبا دی جوندی پریگ نگا وایا وایا خبر رکوا خواب ندا خبر رکوا تالی ام دو کدر کرگا خوش کی پاور لاکو پریگ دم دوار برازم او بکت کی بیدل وجنی تیسی ماتا کمرا او کٹو خایا چه کم زیدو اوڈی دی زم آفاس خولی ندی سمجھا چون مدات خولی
خداش لگه بدماشی ما سره کې دغه خکار نکې اسو مې مان سره چالو کو به نکا په پرې مې داسې ځان سره وټړلې کنه چې اوس به دې رانه د چاغه پلارم خلاص نه کې که غلطه مې وې سمه بدماشه خانخېل
ښکلی وې لکه څنګه چې زه په دې خوب کې مې خپل ځان ولیدو نو څومره بد خو وه تا چې ځان مې تور میلو دې راته پروردګار جوړ کړی خو ما غره مې ښایسته کړی څنګه چې په خوب کې وای وای تا نزار تا نه قربان دا څه وې بالکل ٹھیک ہے اغا جمیلہ نہ دا اغم تے نہ تنگ دا پتہ دا طاقت مر تے پارے رال پیسے امرا کڑی دی دا سے وے سہی دے اگستے دتی وے ڈوبا شو ما کم دی اور کی میخی دی نیمے بابا کی تالے در کم خود تبا ما سر زی دا تورا باس وجر دا پارا ما بوزی زان سارا نسوک ببوزم لال بشم دا سارا خوگر زمامی او شرط تے سو چما سره وګره واده تو کې وینه چې تاسو سره واده نه کوم نه چا سره واده کوم زه خدای پیدا کړم دی لېما چې تاسو بچی به لوګو تاسو بچو ته به مور مور کارم وي بانو سړي رانه جوړ ک کم نه ما سر هدي تم غوري سر سدوې لاس ما چو تخنیک خپل خبره موږ چې زو کنه ما خام ځان به خو سنگار کی والا اونې وونه مونږ به وای چې د فنکشن راغو پښوی ګوره بچې چې څو شو واخو سه مو شو جمیله زما وان پیس لور دا بشک هغه ته ته ډېر غوسه کیږي کنه نو خده ته وسره گزاره کړه زه خور ته ډېر گزاره کوم ستاسو سترګو ته ګورم یلیږي مجي ستاسو سترګو ته ګورم په ایمان کې ورته برم ګورم یم خدای راځي کړه په چپل مارا باندې گزار کوي کنه او ما ورته سونو ویم تاسو په ما اګرانی شاباشه شاباشه ادا اباش تاسو په قسمت کې دی کړی وی جوړو خو په اسمانونو باندې جوړیږي کنه نو به شکی چې جوړې په اسمانونو ا جوړیږي خو چپل خو په ازمکه جوړیږي کنه صرف تم ورته وای چې چپل گزار دی نه کوي ځکه چې ګوره بد خبره په خاون چې خزه گزار کوي څومره بد خبره ده اوکي اوکي سبا وټا تاسو یې حساب دی چې زما چې پتلون بدل کوم دا کوټ موډل کوم جامې واچم چې لږ آرام کوم تاسو زما په کټ کې دی ولې او غزې دی اصل کې زما دا مړه خوګيږي کنه طبیعت مې لږ ډېر زیات خراب دی نو زه بدل تا لږ آرام وکم امره خوګيږي بلکې چې فکر نه کوي پر مړه بدل زور کوم په دوه منټو کې به ټیک شي نه ټیک یو بس وګوره کیږي خیر ته زه دلته آرام کوم ته دا څه چل وکړه چې ته چېرته بله کمره کې وډېښه دلته ما ته ډېر سکون مېلاوېږي ستا په دې بیډ باندې نه خو ټیک دی جي خو ما دا خبره کوله که تاسو نشې زما په شا به وځم نه اوکي زه دلته لکه آرام کوم همدلته وده شي بالکل چې زما د کټه په خوښ دی همدلته وده شي دم چې جامې بدلې دا ثابتې دلته څه کوي وای دا نزار تا نه قربان دا زما په انتظار ولاړې که د خپل خاوند وجل په انتظار ولاړې موږ ستاسو په انتظار مونږ دواړه ولاړو چې ژوندې د نو پاتې نشي ورشه خپله کمره په ودلې زارا پسی بڑو میزل باندې سړی وای دم دغه سړی میتره جی کی تاسو صبح مایند کا وې هالو می تاسو نه چلې زغری بارو او دغه نو پخپل سما ا کمرې ته څنګه لاړو وې ا
ټلیفون وکړو. چا ته پولیس ته چې دواړه په موقع ونیسي. بندے کا پیخا اس بدن را سر ایر کم دا بارتل کے لگی گی غلی گی را مولدار سے پانسی میں کا کیمی کیمی تکی تکی میں کا دیتا پسا ڈانس کو آو سر میں مٹھ ہے بالکل ڈکرے ڈکرے سے بیٹھے ڈیڈی ڈیڈی سے معافی والوں قسمت کے دا درد نکلے ہو تو آگے دوارا دا اوالا نہ رو باسا داغے اس کا سر نشتا خبر سے دلو سر دشمن چلوم داخو شکر دے کٹ کے پروت خدے پاک بچکو وی پدی پدی تو کیدا امریکانے سبگ سکری گئی تو گورا پشکل چاتا تا لیدا ابرشتا
ظالم ټکی وکړه ٹھیک ده جمیلی بیبی ستاسو په ضمانت یې پرېږدم زه وی چنګریانو وای ولدار صاحب تا نظار تا نه قربان نم چې د زوی دې سنت دي کنه قسم مې قرآن مې دوی چې زه دا بغیر پیسو پکې راځي ګوزانه پکې ټیکټ کې کړو اتا سره به زه وګورم چې پوزې زه انشاء الله زه چې زو راځه تو نه باز او پاش امریکای ته شو او زه ته اندل ته پاتې شه د تور اباد په ځای تازه وهله ما سبب تور اباد مرکی اخر د ګنا سره دا اسه کو تازه سره په خپل کړې دي ډېډي زه معافي غواړم آی ایم سو سوري وایم که ډېډي پاتې کیږه او کنه خو زه خدای امریکای ته لاړم ډېډي زه د خیر مدغوی کارم پری خودو ما تو دیدی تو را با آجا آجا چی جو آجا چی تو زا دات خودی شبانی دیدی میمران خپشو او تو را بازم لارو اوز بس چل کی گی سب کی گی ورشا او رضای کا نا رضا بشی بلکل کتی پرشتی نخواهنو گڑنو حالا باشه چل ده تانا چه تا دل ده ایشاشا آزه دانا چه تا پا دیگم خوچه سا پوره جمیله تا تا چوبانی اختاله تراغه پوره من ازا کهگم والا که من چه پلارم رضا که چه توی توبانی اوکه اوکه سا دل تا پا دیگم مازه والم دل تا او دریم که دو خواه ترابازا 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 خبر اورا زما تاتون خاصه لبنه غنا زما زما تاتون خاصه لبنه غنا زما تورنګ نه غنا زما تورنګ نه غنا زما د هر خل نه خل دېس غنا غنا زما کشمانه غنا زما کشمانه غنا زما تورنګ نه غنا زما کشمانه غنا زما Thank you.
راشه خپل څه د دې جوخته ودري تاسې چل دې کنه اسخر ماما توبم وېستا امانه ما فيم نو تا مافکا نو می ریګي سلا لوره جوړه پاشمانو نو جوړيږي دا حشاشتا پکه سمات کې لیکاډو انډرستانډ تبا اوس د خپل هازبند یعنی د خاوند د خدمت کې ګینی ګینی سر ګینې زبا د نه همیشته پاره لاشم خدای دې نه کې ډېډي زبا د خدمت کوم رما توبه اوس خبره شمشا اوس زه همیشه همیشه د پاره چشمه ګورم اسخر ماما په دې خجاله کې بس تا ته اوس په خپل و اسکی یو کولی غوږ سندرو ويم او ډېر او دمو لاندا لاندا کې را تاو کا شاپ زر کا او غوښ وته او غوښ وته اسخر ماما دنیا ادي را ده مکارا وز مو دی مینی د ټول نه سخت کاروم دی او دا د چا نه زده کو نم چرته استاد شته نه داسې څوک شته چې موږ د چلوخي څه چې پلار دی چې نه شابه دا به زده کړي اوسې باید باندې اورېدلي وو په چرې نه پوهېږو ورېږه چې کمزور دی ډېر کمزور یاد کړی وو یار دادا ته په خوده باندې دبر کې چې کلم ما ډولکې کوم کنه ما ته داسې خري لکه چې تا داسې بلان ته دا خبرې کې خبره ځان نه پوي دادا کنه اول ته په خبره باندې ځان پوي کا په بچې څه خوخي هغه ما ته وای یا خدایا چې ته به دا ډولکې پوره کله زده کې ستام زولی دا ورځی په سلګونو روپای راوړي او یو تی چې څوک دې د پیشوګانو ودلو لم نه بوزي چې صدر سره او کمنو یره دادا زه خم چې زه او دې د پرمانه یو تمبل واخله ګوره که پردي ډولکی سره غلط تمبل مخ غوم کنه نو پته به نه لګي دا ډولکی واله دادا او خوده ته ګوره ما ده پره ته تمبل بندو بسو کا نه نو ته دا ډولکی نه غږی نه زرم ستا غپلار به مخ غږی تی دا چې پلار غږی نو یو شل دل دی غږی تدا سینا سمیږي ګوره دادا گزار اونکه خا گزار بگوره نکه دادا گوره مکو کنه دادا نه اول گوره خبرت اول دادا دا ما برا ما برا دی ناورما نو خبر ناورما کنه دادا خوده تو گوره دادا خوده تو گوره دادا ما پارم انشی که نازه دادا دادا نو گزار بانه که دادا گزار بانه که دول که باقه که برا بگوره ګور دادا په وا خدای باندې ورکه چې ډولکې ملکه ما باندې مخه غوا مخه غوا زه ډولکې نه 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 څنګه ګولې اوس یا واده ډولکې غول نه دي سندره با
به مو سره وي اوسې خوند کې پروردګر کله دې لار پسې دراله چې بي زورا کړې نو څومره خو بخوا ځا چې ګډول را ګډول ځان به ايو دوا پیسې خو پیدا کولی شابه کنه ګو غوم شابه غوم دادا غوم شابه نور سپکی خو لاس دی درون دی شابه پری کنه صبر خو لګو کما خو لګ سو ته پری چې سندر ته کم ویم دا به ٹھیک شو او دے سا راجا میرے باب اللہ پیارا انگڑی دے دل دا سہارا تے ویر میرا کوڑی چڑیا کوڑی چڑیا وے سیاں کوڑی چڑیا کار وی بچے تا خو نوی تا تا چاو گیلی ویم بلارا چھے ڈول کی گا گے کنے لگا دا مار را پسی راخ وے گی خوزا مار شرم میدان تا نر آٹو کے بچے چو زمان رزقی پا کلی کلے دے نو سو کو منگا ویم بلارا سمدم زوانو ما خیستا زوانو ما دا پا کمو کسو بودو تارا وارو لما ویم دیگا ڈاگانو سرے ندی ٹولر کتو نمی دیج ڈاگانو شوزا خیر دے بچے دبا دنا پس وقت پلے ٹک شے خبردار پلارا چھ دا کارونا کسی کے اس میں چاہتا وا دے سو کدا کار دیرا سرے کو زخو بخار ڈوب شما پا مخول بچاتا نا شما وی دا سکے یو خوش کی یو جینائے بدا تا وا دو ما ویم پلارا اسی نا اغم زما پشانی جرائیو تا تا جینے اخکاری زکا چنن سوا خو پی جراغانو جینا کوکے والا کانو کی فرق نیشتا ٹولیا او شان پتی صدر بازار کی ٹونکی لگی او روانی او دادا ویخت دی پارام کی نا ڈول غگا و صحابا ڈوکی میں خارختی جیل بچے او زما باورا تالا می با وڑو کوالی کی دا توربیلا خان دور کرے با ویم زد چلے گا اس توربیلی ام لور روڑا توبا توبہ یارا توبہ دا توربیلی نمی توبہ دا توبہ بھائی خودے دی میرات کا تو دن پا توربیلا وارو لما دا گا توربیلا ندا چی بجلی پاکے پیدا کی گی دا گلاب خان و خلق و دا توربیلا ویلا خبر زنگ دا کبیلی نو تک تورو لگا میلو ما دی تا خودے ساتی ابی شک ماران بے ساتلو آو وی پلا راز ما پا خیال تیم چا تا پا پیٹار گی کی بن کردی آسا کدے مختور دیتا پیٹار گی تاو والی وی بچے تا تا چاو بیل بی بی شیری وی زیڑی گوی دا بی بی سی نمائندہ را تا ڈاریک دا سینن نویلی دی آو بچے نمائندہ تور بیلو خبر اکولین دا گلابی آگا کا خیری نن دے کا سبا دے کا پا امریکا کے دے لور بتے اول راضی اور پسے بطور بے لور راضی بھئی نو پلارا دا اسخر میل تکی امارا نیسی نا مارا سرکاری پاڑو دے پاڑو نو دے خودے پا سر تالا کا بار باچا دا بوٹ پا فوٹ پات باندے ہو خوئے گا اسا پور دال دا برش والی نو دینی والی بیا بھئی دا برش لا سی ویم پلارا ویم تا سنا خبری پا آرام کے نخبر ڈول کے دے گا گاوا ویم چا پیٹار گی نا روزی کا نا نو چانا چالا بے ٹک ور کری بس مچیڑا مچیڑا جانا نا دا زلپانو سر مچیڑا ٹک بدر لدر کی ٹک بدر لدر کی دا مارا نو سر مچیڑا مچیڑا واو سمرا کولی دی زمون وطن سمرا خیستا زیدی کدی دنیا ہر گوٹ تم لال شی زمون دا وطن امرا خیستا زیبونی منی تازل منن دیر خوش آلے دی خوزا مازل خفا دی ما تا پتا دا چیز تازل خفا دی ہاں سب ٹک شی سنگا با ٹک شی زمان دیر دیر زدی دی زبوس چنگڑیانو کی وقت سنگا تیروم گورا آل دا وقت ما تیرو تا سور خو دولت تی کنا تی اوزال زلمی سر ملاقات خو کنا نو نیوار دا ایچری نشکی دی بسم رب گندہ گرزی گندہ کپڑی زیو ایڈوکیٹڈ ماڈرن جینے سب ادھی چنگنیانو کے وعدو کم امپوسیبل سما ملگری فکر خطا سر زد امریکی نرالم چستا دا پرابلم حل کم کنا بس یو ملاقات و سر ضروری دی اوکی اوکی ایڈریس ما سر دی زد ڈیڈی دا طرف نا یو لیٹر ورستو اولا گیدنا نرپسی نارنو ارارا مالا
بس کا پلاڑا وہی ماڑا تیرا کو خواجہ زاگ جی نے سر ماں واز کڑے وے وے آپ کا دا واز دے کڑے وے داسے آسان دا اول سو گٹا نو بیا وادو کا دی قبلی لے بڑو ڈے سو کر کے اور بڑا مالک خچاری شمشیر خانا وہی شاباس خان استرے مشی پخیر شاباس وای وای جو تا دا گا جی پخیر علی وای ڈوب شندا تا انس جوړ شي ودا شخکاری لگا سوزه کی بچي زما زما ما چ خوشاله دي کودا وای رنگ تک زړ دار دی والی زړ دی خورې س کوي سوچنا دا فکر بټا نظر آتا وایا حالونا دا رنگ دی والی زړ زدی را پار علما چا زما زوی او یا ثابت خان بلال چی او زکی خادی دا خبره پیشی با نیم پا نیم آئی نموی کاکا مانن شویت شرمیگن چی دا خبره که پگڑی دو خوزد تیکا تیکا شما او نیم با تال در کوما او استاز بیگی چی تازم را خط پرخت دا سلب چی نمیال وقی نخلی رین خلی او شرمیگو بیال نا پا نیم خون نزو نا نو دا تپا او چربی تا با توه دا آقا با نوی در سره وی ما مانو پس بی نگیشو در روغ ده پری نخول و حقیقت نینکار مکوا کریشتی را بانده به پلارا نو دست بی خدا سگانه وی تبه دا دست مردار نتا پوسان شدی جوڑ کری او پخل کو منگو شرمی خب بس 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 پاسا کپڑی بدلی که زوا سلا لکه سم ما دوری دا پچنگڑیانو کم دیر خیستا خیستا خلکشتا اولا جی تا بلا سامو اوسر اللہ سو بیا دا زغگاری لگا بلکل دراج پود دخانه دا نشپا دی خبری مبری پریده حالو کو نوخت شو پروگرام شروع کئے را دا ها تاسو نشپا برو پیسل گرم نیم چیزا کلی گرم شو کنا نو دولکے با ما گرم آب کنا ستارول کی طرف بس دپو ما یخنے والے سوئی گیس بہتا با لگو صاحبا ڈول کرن کہ تاثر نہ سو پاتے ہیں کچھ آمی لے کی سڑے شر میں جا اے تاندارا جا میرے بابل دا پیارا اپنی دے دل دا سارا کے دیر میرا کوئی تاتا با آیا سوٹ پیس دیکھ میں دے پاک پلا با آیا زاتا آیا مدہ دو آیا قربان الا زار شو مدا ا ادم ادم مدا وای اوه اوه زار شو مدا مدا وای ارادا داسوے سزرا سندروے آجا سنم مدر چاندنی میں ہم تم ملے تو ویرانے میں بھی آ جائے گی بہار میں لگے گا آسمان جھوم میں لگے گا آسمان کہتا ہے دل اور مچلتا ہے دل مرے سا دل لے چل مجھے تاروں کے پاس لگتا نہیں ہے دل یہاں سب ایسی خو واجی بھی کرنی ہے ایماندارو بیگی بیگی رات میں دل کا دامن تھام لے کوئی کوئی زندگی ہر دم تیرا نام لے چاند کی بہکی نظر کہہ رہی ہے پیار گھر زندگی ہے ایک سفر کون جانے کل کدھر تارا را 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 مدر چاندنی میں ہم تم ملے تو ملانی میں ہوا جائے گی بہار جھومنے لگے آسمان آپ پیسی تو لوا چاہیے گئے لگے پیسی خواہ ورکی ہم دا سے ناسی دا تمہارا خسر منکرم لگے دلیرہ یلکا سمی سندری ہوئے سمی تا سب گپ شپ لگا ہوئے مڑا سم پروگام ہوگی گینے قسم پہلے پورے پارم باسما تا سی دیا آپ کا انتان دا پلار مل روڑا ہے دا خرس کڑوی پا من دو شیندل ماچا بالا
پتہ نشته چې پلار به میتاله درم کیو کنه بیروزګار کنه زه خو يم اوس بخشم که نور څه نشم زده کولې کنه خو استاد کار بس ده کم کم زما کار اسمه مکنه چې پدی به پوی کنه ته چرګان څنګه را نیسی
دم پیا چی او که نشه چی دا ورده چووی چیزی چرگانی سم دی سادر تا دی بوره تو گور لک سادر تا لانده او گور در چرگو پیاله غول کری دی خود چرگ با دی پا تکری ترخ که با دی نیولی زور با دی ور کری و بس تو دیر دقیه ارسه دا با دی خیالی خو خیل چل با در تو خیم سبا یاد ساتی مره که تا زان تا واده کم کنه نه ده چرگان و غلاله و دمر زور ورکو دمر زور ورکو چه مره پوره یو ترک با پکی واخلو دو خده نیک بخت داسی خاند داسی لکه چرگا چه بشکور که ناسته و چه گوی در دیر ده غشوخا سبا مکیزونه روانه وای زرزاری اول ران آباد آشه جوڑ که اوز را توی چه واده دلکو مونده و خیجنو دا زمان دا واده تیم ده آباد سر دو جوڑ دیره پیسی راگی ها پیسی خوار ساری کم دی سارا ما سر دن اسوارو نوی خوی او کورانه را غلی دا وی دیر مال دار دی آبامی وی کانا وچ آگه که دل واده کم خوز آمانو دی فقط داره مونده و خیجا ولی پندی اول خبر دادا زرزری دا غطان خلق ندی ویزه که من غریبانان لخبر لور خوینده را کهی که نا چی دا نوکر عجت وطنی نا طول کور طول کار نرا بانده که لره نا نول سبل سو خوکتی سو خویزه ما بسو خوکتی سو ما خواستیم چال چلن مشکوک دی طول جینا کوتا نا دی تلی جو خبر در تو کم اوزا پوری چپ پولا لی مازگو در حال خراب کسن بی بی سی ریڈیو ای وایا زو خود ارتبه ما آقا نده تو را بازو نه خود دولکی غا گولی شی نه سندر بیر شی رازه زمونگا گروپ کشا بی خوشحاله بی تاسو گروپ کشا ما کن تاسو گروپ کی خوب زر کالا کنه که گما واسه کس تاسو گروپ کی خاطره لگا زیادی زمونگا غی که کام ای کنا نو داقی کسا شامل دینشم خوب آرال زبا پی سوچو کما زمان لکور تا کنا او لک فیشن میشن موکا ما آسخر می ماوی نی کنا نو با دوارا تکا با پخده چنچانو نخلاس کنو خا نو دی ساندارا جا میرے بابل دا پیارا امبری دا دل دا سہارا کے ویر میرا کوڑے جڑے آ وردہ وردہ سرخ میں برابر دی اس کنا لگ شانتی بڑی کم دی خدا خیر دینا مخبر انداز سے غگی گی تبہ لوٹا کے سوک چگے ہوئی غلی خدایا یا اللہ نو دادوانا جی نے کہے دا چرگانو پٹو گا کی باندے مڑے کے زمانگے پڑے کے غار کو سنگ پمستے پٹم کے باندے گرزی تب پخپو والا چانالو نوالی کپاک مولے پال جوئی دیجی نے او امیدوار خودی دل دناستی دا تا دل تسکے دا ترکول و ڈرما تا بیا راغلی با جی کلا نچی متلی دلی کنا دا زلمی دا پسی لکا دا تمبل غیگی گی دی خپل زلمی پا خپل باندی چوستی ورکا خو بیام ظالم کلار نشو چی نی کلاری گی نزد سوکم اے زیم کلک نظر دی را باندی واچولو کنا نو پا ایمان چی بیا بزم آقابلی ایتا دی قرآنو وی گوری نظر را بانده واچوا ای بیا با دوان لکه دخویندو پا یو کور کیو سیگو خزار گولو اوی شکر دی چی ام خاندلو با جی بغیر خانده خدا سیخکاره کنا لکه چی دا کوتی ناوکا گشیوی ای نما دیسو دا ثابت خان خو تر آغه پوری بس حابت چوی نیم تا استو تر سوچی می تپا ڈولے کی نیوڑی او یا مستا پا مخابت کی دا خفل سر نی بیلی گورا
زما ته نه خوخ بس وای پدی خبر استا خل ولی کغن شوا ولی ما کیس کمی دی اوم دغه کمی دی چې زما نه خوخ او درګه اوس پدی خوخ شمه दादा आरुजो आखान दे बोली दाखान दे जका के दादा ने सब नस जुड़ कर दी अपने दादा ओ तो मसर डियर पर अदब सर खबर के दिखे शक नहीं चाहे चेता जम अपलारी खुद ही टाइम के चकम जगुरस बलसम نو مصر باندې اپا ادب خبرې پلا روان مدادا یو جن خوخ کوم تی څنګه خوخ کې او تا کې دا خوخې دوسې دي اپ ایمان دادا په تر خای ځنت په خیر غد نې کنه ا واده کوم وی پوره 15000 روپے اپ د 5000 کوم او د پلار په مخ کې ته ما خاوندې او نور دا ته څنګه دی وړې دا سوق دي بس سوق خدای والدنو ځا چلے گا دا سهار په بانک کې مې نه ویټا پواورې دا اوس بجنه کای ځان نه پتا د خا خاوندان نشي نم مونږه سکو خو به زوبه اتشه تور تنخاله بس عجب کې به اچو او بس رازوبه ته وما شکر دچه خدای پاک ز ستاد دی آی ڈول کی نا خلاص کم پورا پا اوزی بتا اوڑی دلیوم تاکو درخا آڑا ناسے دالای لا خیدا مرغا بای دیرا بسینا دالای لا خیدا مرغا بای دیرا غوی مئی پلاہرا ویم چی گورم ڈول کی تا بناسی دا دی ڈول کی نا توزگاری گی نا کب پاک مولا دی ڈول کی پشان کی خدای دی پزان اختا که اختا شی پزان جوانده دی خدای پز مکا را که اگه زما خیال جمیلی دی تلیف در نکو بیزت را باستو لیا اوی پلارا ویم نن بیا پا پوز باندی ما چی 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 لیوا چی زورلم پوزی دوم رکا او سمی نچوری که سمی کری لیتی جولا که دا خدای پزان اختا که دا جین زمین طول تیم خراب کو پیسی کی میں فنکشن پری خوواتا خیدا بے وکوف بچی ام دا غسی خی وہی پلارا دا بے وکوف دا کل راسی شوی دا زد تا بے وکوف کارم دا بے وکوف ما وہی پلارا دا استی ہونے وی چی دا بے وکوف بچیا دیر رستو تا پتاو لگی دا خدا دا خبر پریدا خود چی ورا غیتا و تا سویلی ما و تا لگه دا گنگروگان او خندل او خلین ایمو تا دا فیرنه پلیر جوڑ که نا نو تا ما تا دا وایا چی اصد دی واتا او خاندل که سی دالا دار که لاس را پوری ملگا وکا نا پلا را ویم یه تخنیکم غسر را لخرابه وی خدایا پاکا وی چی زتا سنگا پوی کما وری گا دست سوچ کوم بیادا تا ویم اصد پلا را زتا یو خبر را کوم تالا خوچا پیشوم ندر کولا سوچ سک ہے زتا خیم کنا تک شوا کنا خوچ تالا زمان دا مور سنگ در کا پس اما غا چل ماتا مخای کور بمی آباد چی Oh.
What a god. Excellent. Please, baby. Astasha, Mr. Sabit Khan Sara Mulakat, or Shukana? Oh, Uncle. Hosa? Gora? The Sabit Khan plan are such a day as among the Kabilina day. Amaga Sara Wada Karewacha Zamada Pali Jamile Lur, Wada Dagas Vesara Kom, Kawale Jamile Lur? Oh, Daddy Ho. Biaho? داس خبر ده خو هر څه چې دی زمانو باندې فیصله او اخیری فیصله اومده ده او باش ننګل داس هیڅ خبر نشته تاسو ستړي یې رامو کې بیا به خبر وکړه اوکې دا جه سفر زه ډېر ستړی کړم ها زه به لږ آرام وکم اوکې بیبي شبانی تا مې ډېر دې غوسه ته وکتل وی خدایا اوس بس کیگی آرام هر سب دی صبرو کا تختی بلا صبرو کا وی خدایا سم نس بو جمعہ بازار پکی لگی دل دے چه سر می ددی دل اس درنے بیم لارا بیم دا ہوا کنا جی اس خر میرا پ وخرا تا خبرو کو وی بچے وی ما بک ما ورزی چ سٹار دو لائی دی کور تا را وڑا ما وی پلارا ڈولے زما دروڑے وی تا کور تا اسی پلارا بیم چ سنگ دی انگور خکول اخکاری پا کور کے کنا دق سی وی داز وی مخکول اخکاری پلارا پا خودے یکینو کا نندیر خکول اخکاری دم چ پا دی بازار را روانم کنا ٹول بازار میں چکر کیا چولیو اخیر زوی دا چای زان پوی که دامازوی وی دوبا شما پلارو امزو خود تلی مور تا پشکل کی کتا تا پشکل کی تلی وی کانا نو میلو بخکاری دماؤ زمیلوی ما نو پلار دا خوزو نوی ما کورانگو دا دا کبیلی دا خلق ندی وی دا تور میلو دی او دا چرانه نوزم بخپل جوگیانو بانده وی آقای دا میلو زوی راقی زبستی با اسپری ده خواه دا ویخته لپا گرمو بو وینزم کنه آبا چه ره آبا آقا شمه ترور تلی که خانانو دا کوره شملی رو لی باقی ده پا شملوی را لاو بینده آبا شملوی را که شمه ترور لاند را آقا فیلال تا پا گرمو بو وینزا خواه آبا چه ره آبا اما لپا دیتال رو دیزم را گنده سپگی وی والا که دادی خوب را چی تر آلی انا راتم انا آخر عددی تر خدر خواندیم دا پتا سے چلے شو تو خود تڑتڑی شوی دامی جب تو دا سل شوی دا اچھی گئے گول ہے وہاں چوم کنا نو پک پلو ٹک شو دیجے ملی ڈیڈی را گلے دا ڈیڈی آستے ہوک آخر دے پلار می دے مونگوار تا کسی کو کچھ تا گڑ بڑو نکی ته غم مکو څه چې مې راته ویلي دي که نه هماغه رنګ به ورته ویم بس ښه داسې کار دی چې اوس ته کښېنه اوس نه ځوه زه به تاسو پسې شبانۍ رولېږم او زه درنه ځم تاسو له ما سوټه غشتې دی هغه به چینج کړي او بیا به شبانۍ سره راځي ټیک شو نو زه به دلته انتظار کوم بس ته چپ شه که نه شبانۍ راځي چې ځو او خو ګوره تنخواه به ګورې پوره لکه زه نه چې په کښې اخوا دېخوا کې پوره 5000 روپۍ چې ګورې وی بس ته پدې ټول عمر کې شرط دی لا
د حضرت اخلاص او خان دلو مې سي پلار دې سخته له خوش مزاج خوش مزاج ښکارا شم اسی سخره په دې خندا کې زر سانګ ښکارا ما وکنه مې شتا شم شیخ خان دا شتا ژو سنگ خبرې کوي مسو کو جی الله پاکم داسې پیدا کړو دې نه کو پوار باندې او خیر دې ته واده نه پس په برید پرید من بیا با ته باتور باتور ښکارا ما بخنه غواړم د دې خبر تاسو خملمانی خپل ثقافت په نیر شي وي نو زه خپل پلار ته ویم چې لگا کیر ویا ټینګ لاو غږی نو زه با ته لک تا ورا تا او شمه کاندې کې نه غلا ما خام اخدې خال ناز ده در ته مشن زلوی دې پلار چې ګلیه ما دوړی گا ما ما لا ګوتې مراوړه یا پلار تخنی گا ما ما لا ګوتې مراوړه وای وای خپا نشه زما د ازیاس تو کو غوندې ده کنه اته ما خبره کوله مې چې په خپل وعده خو بکایم زما تاسو را وعده په وعده نه زه خپل قبیله نه اورې ده شما او نه زه د خپل جبه نه وای وای مسخره الله مې د نه لوګي کا الله مې د نه سپیلانی کا غله کې نه کنه مشل زلمه ته ویلې چې ما لا ګوتې مرا وړا او ګلې ما جوړې ګما وای مسخره وین ته ما ته وګوره کنج زه په خپل وعده باندې څنګه سندره وې مو څنګه بغړې ګم ډېر دې په لړ ځان دی ډېر دې په لړ ځان دی او بد خوري ګوره تورې زلفې مې ماران دی او مراز نږدې ورکا باندې کا جیب کې دی کنه مراز نږدې ولاس پیر دا خلی شاد اثر باندې سوې چې دا څه شه دې نو سبا وي خو چې څه شي خدای پیدا کړي ماغه به وي زه خبرې نه پاتو ما بیا به رستو را سره جګړې کوي رستو به تکلیفې مونږ دا خلی شاد مردارا ا تاسو په رام کې نه زه خپل جمیلې لو تا واش کوم ها پلیز ا جمیلې رورې مې پلار پردا وکړه لا کار غسترګی دي چې ته جنې را لږه نظر انې کې جی دې وي راز ما سره کینه کنه یریګم دواړه یو شی یو لورې دا ثابت خان دی او دای پلار دی زما سره ملاقات شوی دی ډېری وای مور د نظر شا څنګه خواګه خواګه را باندې لګي خدا تر بیلو مونږ بلار شو که خیری کنه او بیا براش مونږ نه ټاپه کی دو خواخه دی دا اوکه اوکه خدا زما شاله وکما ټیک ده خدا نو تور بیلی مون تا اجازت را کا جی اللہ پامان اللہ پامان بچه تور بیلی سراجور تازا ہو اللہ پامان اللہ پامان زا زا بس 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 اوکے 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 سنگا اس کو دیکھوڑے نخی جی ماں تنی سے بچ پٹولے کی ضرور انکل جی تاسو راځه څه خبره کول واه کا خبره د ټکل بهر به چکر مو لګو او خبر به مو اوکه اوکه زه ټیک دا بهر به چکر مو لګو تاسو به خپل خبره مو کې پلیز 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 جمیلہ واده دا او انکل جمیلہ خو خدای د مرګ نه بچ کړی دا د غر نه پری وته چې غتور باز راغو بچ کړه تا چر باز سوګ دې پایلټ ته انکل چې څنګه د جاز نو کتل چې جمیلہ د غر نه ورسی کی نو بس یو د مجاز را شوغه کو د لا سونو ورو بچ کړه هغه وی واده را سره وکا او دی وسره وادو کو انکل غډیر نیک انسان دی دا ته شوک لوري
زبا شمشیر لسا جواب ورکوم ڈیڈی دابے زما پا قسمت کے لئے کلی ٹک دا خو آتور عباس پائلٹ کم زے کے دے سبا بیتا سور ملو کو انکل ویل ٹک دا خو زبا اس شمشیر لسا جواب ورکوم سبا کول غواری تیرا گران شوانو بچے میں ثابت خانہ مبارک دل شاہ میں لارا کلن سے میں دوا داوری دلین آسی ساڑے ساڑے راتا زان خکاری ساڑی تو برا کے راغی خوب لارا سی او خبر دتا کوما دوا دن اپس میں بیاخ پو نخوے گی مکنہ بچے دارا تو جو دولے با کل رڑو با دبا کل کودا خیرا میں لارا پسر تالا شیر سبا دا تاویم تالی مزغو کی سشی دی مالی؟ وسنن نا دیکا نشابا ڈول دی غاڑی تا چولی بای خدای دوبا دوبا شبا نشابا دی منشی داخری گڑی دل دی جا مدین پا کور کے کلا بند اے نارا عزی نام مدین پا کور کے کلا بند مدین پا کور کے جیرا بند رائی رانشی یو خو می پلا د دې خپل قبیله نه ناوړي خدای خبر شو چې د پدې چنګړیانو کې سلی دلی دي وای بلارا خدای به نه غلطه ای کانا نو په دغه دوان جنہ کو کی اوادا وای دوبر شو bale bale ادي خو ټول چال ډال زما په شان دې بلارم نشر دې یا بوندا غوی داستا په شان دې چال چال دې لارا یو کو کمریتا لاړی اوس په سکو وای وای اوس په سکو زما دا څنګه کور دی راځه چې دوی شته کام ورو کرا نه پټې نشي راځه وارالو اغه دیاله ما په خیال جوړ کړو چې
وای قربان مور د نظر پلار اے جینا کو تاسو کیا کم ہے والے پور کوٹ والی ماتا پلار لے لے وہاں باجی دا جی ملے دا وہی باجی وہی تانا قربان تانا زار سپیلا نمین دی روڑے گنو سپا میں اتلوگی کڑی تو خدا سے خیستے سوا وائی خوزا خیر دی دا پلار میں دا سپیلا نونا کم ندی دی با اتلوگی کم یو بلتر میں دا غبا تسکر وٹ کے کم فکتا اللہ زمان کے باجی بھائی تا خدا پزا ناختا کا پلار سوگ لوگے کئی دا باجی نا پلارا گزار مرا کم دا سکے دا بنگلو بارے مو سو پس مکہ دانا وانا پروتین بیا پس ما پورزی اتائی لینڈ نراغ باڑی نو یا جی نای ما بیل پلار دینے دے راغ دے نا وی باجی تا خو پوزا دا سی چوڑنی گا تب میں پا پوزا تا چا نارن نا چوڑی کو مندیو خیج جا اے تاس کار سکوے وی ام دا کار کو کنا چی گر آیا میرا پری دیسی کیا سے دو جی میرے اثر لے کی تارا را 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 وے ما ایم کتم چارے وا ادکڑے کناو قسمتم خوشو نا خو بیا لا خبر ادا گنی دا قس سپیر بگرزو ٹھیک دا مولی دے تا ستلیشے بھائی پلارا ایلے بیلے دا مالا دا جینے پا ور فوٹ والی غست اللہ نا شو پا دیشا نا دا چے ست نا دا ڈوڑے ست اور آتا وی چیزے وی تمون دیو خیجت سر تو رشی پا سر کی دی دادا سپگیوشا پا گگنے کی دی مولا دانا دانا منگ کانو کا او یا اللہ دا پوزے تم رکی چی بار روز یا والا منڈ کیو بیوشا کی او خلق تی دا کلی نو شڑی جی والا مسپتال تا لالل بکواس میں کوئے گیٹ اوٹ درتو ہے موزے موزے یا جی نے خلا دے پاواک کے کھا جاتا سکے زد اس خر کے گم دمرا بین آبا خم ملے گا بس جی من گولی دے خوا تا سستری شے میں بیا سرا ڈولے کل را شو باجی چی کل دے دیڑی دیڑی رش بیا ببو دارا سدی زی ویم داو گورن دے ڈول نا دی روڑی پا شرمو نو شرمی دو ویم چی ڈول دی روڑی ولی گت تنگڑم وطا چولی وی کنن تا وطا دخپلی قبیلی پوزیشن خاما خا خولی خو ڈول نشتا ولی دا وقتی تنگڑا دا سوا چی دا وطا تا و رای تاو شوی ویا خوزا من خپل سراغی کی رالو تاسو خوزا ما مزغ خراب کرد در تبی موزه جربو لالو دانا دمرا غرور مکاوا دا تلاسو شی بنگڑی والی تروری دا منکو زی لراشا تو بے والو پلاخ تیرا پریبا توا بنگڑی والی دا سدی پاکم کار را والو لنچتا نمال پسندر آبے خانا ریدی دا ایم پلار بدی پلار بدی میلو گان گا ڈول ولی زمن پی جنم سا او دا خود اے تا خود پزور و دمو ٹک تی فیر دو سنی ما تا بوزم اول تا دا باندی بنگڑی خرسو ما تا سوزان تا وای اس پیسی دا سری سر علی مون خاتلو چوس من دا کور شری چوس بس تا کنا ایت دا باڑی دا بس کنا دی راشی گورا بچے ڈول کے با خپا سول کے گجے ولی چی دی خادی لبا تا سر زرزری مزی ما افلارا سو پکے سندرم وین خو گولای با واچے ولی بیا با دا خلق رو چلی نا دادا ما سر پسیب دی یو گولشتا زر در با سندر اویم و بیو نور سندری با زرزری وی خبا چه نا وقتا کی گی داسی با او کی چی زن سر با زرزری دا کور نوا دی او دا سرک پا غال در تگاه دی ولر دی خو گوری خیال کوا چی ویل دینا طول اقا گون نکی آدادا دمرا خو ما شمن نیم سوریا میں دارے ڈولکی کی کڑے دی ایمان ہو گو رہے ہیں دادا دیکھ چی لوٹ ورولم کرے
ایمان کی پسل کالو کی موتا پتو لگی تب دین بیگم جو دادا بسل آبا خیر کی دلالم دن دادا زالا دی مستو بچے گولے خود خوڑل دکنا سارے شروع کو کنا خبر کا چپ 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 ٹھیک شو پروگرام شروع کو جی پروگرام شروع کو دکھا رہا مبارک شی جی مبارک شی مکھت چم چم جار تلالی ان مکری اے خنزیر ہوئے بلالی ہوری شان بلے انو چم دے شادی مبارک اوے میں شادی مبارک اوے اوے اولا دان نے بنا دیے سارے اولا دے نے بنا دیے کرا دے تم نے دیے لال ولی دے تنا دا دردا او تو ارے سگڑے وڑے دے مارا پختو آیا پختو آ آ اجی سے پختو آیا پختو پختو شاب زر در وای گن بولے بس پھر گا بدن چاڑا جو شرا Raja Pajariya, Ula Pangraura, Mata Pamina Nina, Mata Pamina Nina. Diyara nahi kabal sandi, granadiya dil chadar badi marina, mata pamina nina, mata pamina nina, tera khushri le lagwa na mana, pamina nina mana, pamina nina, taisha bajariya ul bangra ura, mata pamina nina, mata pamina nina, tera khushri le lagwa پاسا
تنخواه به سمر را کوئی پورا پینزه زرا
پینزه زره دورزی او که دمیاشتی دمیاشتی خدا را تو یا چی کار بسکم نوکری دادا چی تو بادی دا پلار پا مخ که صرف زدی خواهن دی او نور بزمون نوکری نکا بیمی تلیو که نه نه تا دروغ خواهن بی زمان کار بسی دا پا داسی چلو شو اپا دا نلگی جبه می زمان خیلی بیا تو دا سالا شو دا جبه دی ٹک که او دا مورا چی دی دا پلار پا مخ که بوی چیز پایلیتیم دا ایسا شیدی وی جاز چلو سوی منو ما خو چلی اتا گم نه دا چلوری یاری گی ما بس چیز در تسیه مقا کوا دادا جی بازار که دلو کپڑی والی کپڑی والی والی دا خودی خو کپر در آزی وای دا خدا میگو چی ارمین زرزاری دا پا خیر زرزاری صادق خانا نا چرت دا پا دشمن های عریض پاسا که ما بین پلار رن برانه جوندی نجیا بای نستاوا دا خدا سم زرزاری سر اکو ما کنا زرزاری ما دا پارانه که خبل زان دا پاره که اچرگانو لیکی چرگان نلپتی و دوانه پیوزه باندی خوری پارام که که نستای دی سر تارا علوم مازغه می که میراد چه میگو میراد چه ویم چرگان تو تم چرگان خورمو پا دشمنه می مارو دشمنی را تا ما گوره ویم پلار کدیری بینه تم را تاو که کنا نس پیمو پا دا سری دا تاو لم دازل آو ویم پیا مانی شا کنا ویم کدیر بی پلار ای ساره نی ساره گم خوده کلی ساره نی ساره گم خدا سکی پلار دخی دا گوتی نکی گوری ستا پا مارا سپوی نا ویم گوتی نکی دا گیتا پارا وجود بی خارا خوده دا گورا چه دا دشمنه پا خوانده پوی کم ام سړی را نه جوړی کی مته په پلار کنا وی غرتی کم کنا وی خدایا واشه وی قسم دا وسا کیږي ها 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 ما راشه پسته دیتا دشمنی وی وی پلار رنگ دی راکی سی کڑی دی بابا دا بچه دا نا اس پی دانا دا خواه رو کور آزا بی خدا آیا دازو نکی لشو آی لرم غلط کجی اوکی روڈ دا دیجی او یس یس ہم اس نے واتا سونا دا تا پاس کولو چستا را جب اما کلی ٹھیکی گی یری جی بس پا متخ دیجی او یس یس آی او کان نیم کبا جی ٹھیک جی ما تا جی نجومی یو خبر کولی جی سا خبر آنو تا کلی ما تا دا خبرو کجی تا متخ دیجی تا د سخر مخې نکانه نه تړلې دا خو ډېره ښه خبره کړې ده نو چې وي د سخر په مخې دې نکاح وتړلې دي نو کېدای شي ستا جبه ټیک شي اوکې ښه بیا خبره یې تاسو ته کوم ښه خبره چې تاسو به جي جمیله پویه کوي ورته به وایه چې د دویمې نکانه به انکار نه کوي که چېرې هغې انکار وکړو نو چې تاسو ته چې زما د مازغو پته نشته زما مازغم ګورې ډېر تیز دي قسم په خدای کنه جی که مازغم مې کار پرېښو نو بیا به مې چار څه کړي تاسو ته مخکې نه اطلاع درکوم نن انکار به څنګه کوي زه چې یو خبره وکړم نو هغه خبره زه ترسره پورې رسوم اسې نه جی مونږ به ځان سره په شرمونو شرمېږو خبره دې اونه منی زکا زوی مجی کنا تا سو لگا آئی میرا بانیو کا دما جبی پورے اما تخت ما جبی پورے آر وقت دی خان دی دا خود دی خود دی کار دی دما پا جبا آس چل دی دا خود گورا کی دی چی چی اللہ تعالی آٹی کی خود دی که من وجہ دا دادا چی دا سخر پا مخی آنی کاو تڑی لی جی دا جی اخبر ما پتا تو کې کوي بالکل ټیک ده دا خبره ټیک ده دا خبره وځه ما نن هم دا څه به کېږي او تاسو چې په خوده اعتبار کوي جی یس چې ما تاسو ما تاسو ځوان ځوان ښکاری زه نو زه به چې تاسو ته وعده وکم او یس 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 تاسو وایي چې
تاسو مجي دا خبره کوي ما ته غلي واده کوي قسم بخوده ابا دې کارم بده کارم چې تاسو دې اس خر می مخ ته اوري اوري او د خوخه می ما پته نه لګي ته چې واده کوي نو څنګه خوخه کو پیدا شي اش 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 نو تا یو نه اندر کوم دا واخله دې ما انتظار کړی خو دې څه خبره کوم جی دا کار ته ما هغه مکو کوي دا جمیله پوی کوي چې دوباره نکان انکار ونکي دا ګورې ما ما کار نه کوي بیا شبانی زه په داسې مصیبت اورم اوس علي تلوار د بچی علاج نه راځي او علاج دې ته ځکه وکنه د دې مصیبت نه مې خلاص کړ علاج دې زروایا اے دې په بچا مړکو خبره ختم خبره بچا مړکو نه کاغه پچا مړونکو نو مخې سره به ډېر دماغ اجرا ته ودی ځکه چې هغه د خپلې قبیلې دی هغه ته ودی نه ودی هغه څنګه هغه داسې چې ته ودا سو خاندا رو خاندا چې زما خو ته خوخي ته خو پکې اسې راو زما دا خاون مړکا زه پتا سره واده کوم دا څه بکواس کې د چانه چې زه تختم زه به هغه سره واده کوم امپوسیبل واده خو بور سره لکه چې هغه د پانسی نه بس خوشی کنا دی ته خو زما د خیال لو څه زبردست ایډیا ده خو افسوس دادی چې د ډیډی په موجودګۍ کې به داسې څنګه وشي ولې ډیډی به د بزنس په ټور باندې انګلینډ ته نه ځي سر چې هغه لاړ شي دا کاروای به موږ شروع کړو نو بیا راځه چې ډیډی نه تپوس کړو چې انګلینډ ته به کله ځي My sweetheart, welcome. How are you doing? I'm going to tell you a special thing. How are you doing? Daddy, I'm going to tell you a little bit. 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 یعنی زما پټو باندې ته شکرونه واسه نه نه ډېډي شکر می پدی وېستو چې تاسو ما ته انګلینډ نه سيزونه را واسته وي اوکې اوکې لوري و بشي خو لوري خبره کومه کله چې تاسو نه کا کې دا نو زنوم زما په زړه دې ارمان دې چې یو ځل بیا تاسو نه کا زما په مخه ما خوشي سس دا دوباره نه کا پکې چاروستي دا لوري دا زما په زړه ارمان دې او کدا ارمان زما پورا نشو نو کېدې شي چې زه انګلند ته واپس لاړ نشو ډېډي دوباره نکاح بچګونی دا نشي کېدې الوره هیڅ بچګونی نه ده دا زما د زړه ارمان دی او بل یو نجومی دا ویلې دي چې دوباره نکاح سره به د ټوربا جبم ټیک شي خو ډېډي هغه زما په ترتړي جبه کې خوښ دی خو هغه زما په ترتړي جبه کې نه دی خوښ سبا به دا غني کاوي او بس چه چلے گا اسے خوندو کو نوسی چلو شو کہ نکاو تڑو نا داغا نا مرگو تختی سو تی نکاو نا بس پہ وزنو ٹھیک دا اس پس آبی تی سر خبر کول گواڑی وای وای شکر دې خدای مه ما پزما کې غوسته خدای په اسمان راکه سفر وکړل غلط شوما اوسه مې سر کې خاطر تاوی ګیرا باندې و ما په اسمان غوخته خدای پزما کرا کې اوس پم پتا و لګي دا چا په سیده ډنګ راغستې دي سو ګوجنی
تا نزار تا نه قربان ام تا پسې مې ډانګ راغستې او ستا پلار پسې نن رانه تم ژوندی نه شي پاتې کېدې او هغه پلار دې م رانه ژوندی نه شي پاتې کېدې ښه په کوله غوږونو باندې دواړه واورې وای ته مونډه وخي څه بېښه موزه مېږو لږ ډېر غوړ شوې م هغې راباندې چکونه شروع کړه غوسه راله مېږي کمی مېږي ته ما او زما پلار ولې وژنې وژنه هغه چې چا ما سره واده کړی دی هغه پسې خو به ټوکیاګانې ګرځوم ټوکیاګانې کیمه کیمه کومې دلتې د ټرک لاندې راشه دې سوري سوري شپه ګولو ویم تا اوسې ما ته یو ځل وښایې نوپړینګ دی په پوخ سړک باندې پروت یې او شاباس زما هم دغسې بادر سړی خوښي او زما هم ډېر خوښي وای الله مې د نظار که قربان شم دنه خو ګوره یو خبره درته زم کوم ښه په کولو غوږونو به یې دواړه واورې که په ما هم دا 302 وکړه او زه پکې جیل ته لاړم او بیا به عزته بری شوم نو دواړه به را سره واده کوې ګورې بلکل وای یقین خو مې نه راځي یقین وکړه وای الله یقین مې نه راځي خو الله به مې یقین راشي چې تاسو دواړه ما سره چیندرو کې پیتو مې جیب کې د خوارانګو که دروغ وایم تله اول 302 خو که کنه بیا به در سره د چیندرو کوو خو ګورې دواړه ښه په کوله غوږونو وړې یو شرط مې بل هم داسې نه په ما 302 کې او دا شرط مې ونه مانې کم شرط وکیل به راپسې تکړه نیسې بېغمه اوسه بېغمه وکیلان نه بېغمه اوسه راځه موږ به ستا انتظار کوو ښه وای زه انتظار کوم مستا دسترګو ولی په نشویت زما دسترګو څومره خایس چې ستا پست ویلا اسخر ماما تلګ دني کاپان ته کولې وګور شو نه څنګه وچی تاسې چلو کا چې او تو چواری په وکړه چې دا شو نه لګي چلو کا چتر شونی دی غوړی کا چرته پکې اونن خلی نکاح کې زدا خیره شروجا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سشوی جبیلا او مارګر دی خو دی بیخ بنیاد او باس زی په غوسه کم چې لوکټه مې او ته سره تاو کنو اوس نشتا خو خیر زما نومم ثابت خان دی زم ګورم چې دی خاون څوک دی چې ما نه په حسن کې زیات دی که په باډه کې خو زه به دله پویته مېږو بېخه وای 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 بېخه مخېجه مونده مخېجه نو چې کار شم تاسو مې چیړې خیر زم زم خپل کور ته جامې وته اچومو د وسلې بندوبست کوم نو په لومبي ځل به په 302 کې زما نوم په تاڼه کې په بوډو لګي عباس بچیو نکاح خو دې را سره په دوکو تړله په ایمان قرآن ژوندې خلاص شي نکاح خوښه شته ډېره ډېره مهرباني لورې نن زما د زړه د لوی ارمان پوره شو زما د زړه ارمان به نن پوره شي ګلابیا تا زما مینه لیدلې ده خو تا زما ګډا نه ده لیدلې تا زما حسن لیدلې دی تا زما اداګارې لیدلې دي تا زما ټونکی لیدلې دي تا زما ټوپن لیدلې دي خو تا زما غصه نه ده لیدلې ته دلته څنګه راغې زه جبیلې دی خاوند پسې راغلی یم زه دا ګورم چې دا مانه ښایسته ځوان دی او که نه زه ډېر وای ته بېخه مخېجه مېږو نو په غوسه کې به ما چکونه لګوې ته پونډه مخېجه وای ته ته مردار شې ځوانې مرګ ته چې زه دې ولیدم ګاما پهلوانه نو بوتار دې پټ کړه ته ماته وښایه دا خپله سیره چې داسې شې دی دا چې ناشته که نه دا
داد جمیلی خوانده تورا باز خانم دا سورم اولا دا سا اگا دا غساره نده پوشه دا پایلت جزون آلو زی که ولی تورا باز خان ای تت موندم خیجا دا پایلت ده وی دوبش وی تبی غمو خیجا دا خود شعباز چنگری دوپری مار ویده سا وی تمون نمو خیجا پستر گلان دوشی تا پوستی ہو کا چی پردو میں پلون کی بے ڈولکی نشو والی و خلق کو بپی رابان دیکو نو تو خو بخ پیو وستی بابا وال خود کولی وی تو رابازیا اگورا سا آبی تو ما ترا گورے خلمو آخا کنا چی پلے خبر ہو دیکی وای میلو تو خو پورا لوخی و خط تاکی خو کانی رو و تی مون خط یلا خو زما خوڑو بتا دا یقین نو چاڑا چی تو بم دا کانی که سل چی با دینو شو والی یادشی که ولی دا روغ مو آئے کن تو را بازیا آرس چی دی جمیلو زما خزا دا مصر نکاو ترلا موتا پتنه و چی تم زمون دا کبیلی نی چنگنو آچپ کیو ابل خبرونه کی د توربان ا نو ځای لوره دې توربان ما له دوکرا کا ډېډي دې تورلا مالم دوکرا کړه کورا ځات خبرې مو نه کی زم ما ستاسو ا د کابلینې او تاسو ا زما اخته او ما سره ا دې نکاح تړلې زه در نظمه خو زما یوه خبره واوره و ګلابیتی موره خدای راستی که یوم رانه ژوندی پاتې شي او توره باز یم میلو تا سره خو به زه پاخه پاخه ګورم تا خو زما په اخ باندې خودکش عمله کړې ده او تا خو زما حق نیلام که سترګې ښکته کړېنولیا ما ته وایي چې میلو ځان ته نه ګوري چې نولی دی نولیه ده خو دا مې څوکه لورې کاشته مې منو دی وې نو کم اس کم دا دوباره نکاح خوب هم نه تړلا عجیبه خبرې که اسخر ماما مونږ مخکې کوم نکاح تړلې وه ستا د لور ستا د لور پوره په 5000 روپۍ زه د کرۍ خاون ساتلی وم ویل چې ته به زما په 5000 روپۍ خاون دی اوس مې پرشته کښته شوه کینه چاړه زه به چیرې هم دستا ښځه نه شم څنګه ښځه نه شئ ستا پلار به هم زما ښځه کېږي د حاجي صاحب نه تپوسه کړه چې زمونږ نیکه وتړله لورې اوس چې اشو شو دا تا ځان سره په خپله وکړه ستا پارنرشپ کې مې همدا ورځ لیکلې وه خو ډېډي د ما سره دوکه کړې دا به زه چیرې هم ونه بخم ولې خپل ځان وبخه نو بیا مونږ بخه ته پک دې ویل ته وزي چې زه دا تر باز مرګم ژوندې نه پرېږدم شاشه دې وروره ته خوند دې راځه تا موشه نه نه غوسه کړه خفه ده ته چې تاسو سوار وایې خفه ده هغه کده دې خفه نه زما په پلو پروګرام کانسل نه نه انکل غوسه کړه خفه ده ته چې تاسو سوار وایې نه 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 ما خپل ټول کانسل کو ځان نه ځم نه ډېډي زه خفه نه یم تاسو لاړ شئ نه اوس مې تلو ته زړه نه کېږي ها داسې چل دی چې زما یو دوست امریکې نه راغلی دی زه هغه سره میلاوېدو له ورځمه اوکې د دې سپیرت توراباز داسې ښه قسمت دی چې اوس مې ډېډي انګلینډ ته نه ځي پاتې شو ته غم مه کوه انکل دې نه ځي کړو چا بدمار سره به خبر وکړو هغه به ووځم چرته دوکه باز
توره باز یاده توره باز نه دو کباز وایه دو کباز زبا دی جونده پریگ نده وایا وایا خبر کوا ها ندا خبر ده تاله هم دوکه در کرده اوس کی پا والا کو پریگدم تی گال بر ازم او بکت کی بیده لوجنه تی سیم ما تا کمره او کتو خایا چه کم زیدو اوگی زم آفس Good morning. So? Uncle, that was Han Pilot. Oh, Paha, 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 او پیمان په 50 روپے خوان کړم سوکم شاه ټوکی کې ډېر ډېر ټوک مار دی چل شو ولې چې نو څه دنیا ورانه شو نو چې غلطی کې نو اوس جمیلا خو ستا خزا ده شونډې خوبه ده ته چیچی داسې ښکاري لکه ته به وایې چې په شونډو مچۍ چې چلېده ها بیسټر پایلټ ته ماته دا وایه چې تا کم جاز چالای سا جاز مازگه خودی پزه دی کنه ورچه منه چرته آی یکی و بودز که دیدی اسا چلی ولی مستر پایلت دا تا بانده سه چلو سو دا سا جی تو دا سورشه ما دا زکه ولی دا ډېری د پیرس نه پاکستان ته جز الټا روستو نو جب الټا شوی دا غي په وجه باندې دا نه دا ته هغه کې نو په خوده باندې دوه کې کده چاته په خرم سور شو ها په کې جات پکې د کیمرا لو ډېری دا ټوکی کوي او ها نو یعنی تا د پیرس نه جز الټا روستو اشه کمال دې کړو دا خزمې وای نو ټیک به وینو انکل دی ټوک کوي او ما ډیر خاندي پړو به زل دې رو خاندو ول ما ډېر به طبيعت خوشاله اصل کې جی خبره اګه دا کنه جی چې ستا دی لور زبیخی نیمه خواست زکراتای آهای شوندی چی چی دا دشار دیر مینه کهی کنه بلکل بلکل دخرم مینه سی آله توال دخرا سی چه کلت دیزنه آلاری کنه نو زما بیا خیر نیشتا دا سکی جی تا خو بدی خبر ادون خاندل نو دی خبره که دخانده سوونه نو سنگا می خونده ده کتا سی خبری اوز بدی او خاندوم اوز بدی او تخنوم دا وای ورسا افلار دینا تینک دا سبا کواس که دا سدی دا سکه شکر نو بازی چی افلار دلا خاندوم خدای می دیو چه ولی ورسا ما او طول حل بورتوی ما چه زی ده قریبان خاون عنی ولیم نه نه تاسو نه کی نو بیا ما فی یو غواړه زبستان ما پی غواړم اچرینو بچی اچرینو نو اوس ماتم ګورا اسخرو اسخرو اپ لاره بس دې
غواړم دنه مافي دنه غواړم چپ کا پلاړه چپ کا بس پدی خو او الله کی چپ چپ سړی خاوند ته ا په خندا خبرې کوي په خندا راځي ا مافي دنه غواړم نه خانم درته چې نه خانم بیا واس کوم سخرو خاندې کړه څنګه چلې وې دا خو بیا نن دا په منډه ده ما خلې بیا چرته چرګه اپ پټه کړې ده اه سر ته دي بیا دې چانه چرګه اپ پټه کړې کم دې چرګه نه پټه کړې ده ځان لګې ځان اول لګم ولې صدر باندې نه پويګم څه دغه دا دا دې چرګه دا ما نه پټه کړې نه ده دا زماده ترور چرګه ده ها ستاره اترور چرګه کوي کنه نو شکل به ټول استا ترور ته تلو ترور ته تلو ترور ته می شکل نه تلې خاون ته شکل تلې دي ازم خلک وي ذات په پلار پسې زی او ځتیګا دا شنو کا باواله تاسو ځان له لاله تا زما دنه پس پر باندې تمره چرګه نو خرم کسن چرګټي ودنه جوړ کما خولي ته خو وګوره ولې زبا تا سره او واتکم تبو چرته مالداري چينه سره چينه سره باندې څنګه وادو کی ستا پلار زم پلار سره خبره کړی دا او ته به ما سره وادو کی تمره سره مازغه خراب دي مازغه ولا خراب دي مازغه خراب دي اول څه کې او تر سره ا پزور وادو کی ته وادو نه پس پروردګر مونږ ا بچو مرا کول کنه ټول به چرګانو ته اتلی او همدا به کی ټیک دا زم اوستا پلار ته ټول حل ویم ا پلار مې څه چې هغه نیکم مې اورچا خبر کا بلکې ټول قبيله خبر کا اونې ته دا چرګه تمره زور دی ولا ور کړی چې په دستونو کړی دی ټول ځان دې پیدا دی لړل دی دا ورچا چې زما او ټول قبيله باندې خبرو ما قبيله باندې خبره جړم بالکل چرګانو ته اتلې دا اے سلام بابا اے سخر پلار میں ناشتے اے پلار دے دے مسخر دے ناشتے او پخا پخا شمشیر خانا شمشیر خانا سنگ ہے خیر راضا راضا پلار سدی اگے سخر تے میں دے خیال دے ہاں دا سی ناشتے تے بیلے کے کڑ کچر گچی پا اشکارے کے ناشتے یہ بھائی سودا سے خبر ہے کہ اس خر خود اپ لا پازے بھی خدے دے گھر کا کل زلمے تے ویلی جی مالا گوتے مرا اڑا تخنیک ما او کس خر لو گ گرے نو خیر دی ہاں شمشیر خان دالا تو اچ تا سنگ را گلے وای تو با سنگ دی جان نا جان ک تور بیلی ماما سالو رلی شی جی پکونج کی نا ستیم دا ڈولے پہ انتظار او تما تا وی جی سنگ را گلی ولی پخپل دی واز نہ دی کڑی سا اشد کے شمشیر خان تا تا پتا لا چ ز پ امریکہ کے ہو ال تا پے جمعات نہ سپلے پ ڈولے ما سو سو زل پر ریالٹی ٹی وی لی دلی یا لا کا دا ساری بچے شغال ایشا نو خدای گوز خبر نوما چه جمیلی وادا کرده سا؟ وای ما تا پتا وچی تبا ما ساری دوکا که خوی آسا ده تور بیلو کمال دی جمیل را نکلا نو یاد سا دا امریکو چی دا اے دا دی تی دا چشمی دی ندی او دا پوزا دی خواران می دوی چی دا خپلی قبیلی پی ایراغانی دل چخنی چخنی که ما او دی غرابو ما او دا خینیر تا دیوا چو ما سوکو پیش باگانو وخی پولیس نپات کڑو کہ بجے داسی بوزی
دی نه چرګو د غل لوري لا خو ته زمونږ د قبیلې نه اپ ور کوټوالی باندې تخپل پلار ما ته پنا ما کړی ستا د پاره ما سمره سمره جینا کې پرې خو ورشه اوسم با دوری د لاور پټیشن ولاړ د بیگ وسری ز انډیا ته روانه ده درته وې موزا کلی کې نه اله بوزن چې په ډوله کې دي ځان سره بوزا ما بابا چه بس کر رہا ہوں دی والے بھی ستا کے ایسا چیزو بس کا کھانا والے زو برکت دی ڈول لگ دنج دا خپل غیرت و تو خم زم سمرا غیرت ور کا ڈنگ تم دا ڈول میں نے لے اڑا اڑا بیا دی خپل سر لا ڈنگ ور کتا موخی پ پٹین کے وسلا پری دی تش راضی دوم را بے غیرت نہیں ما جان دا کتن تک تک کتن جان دا کتن تک تک کتن جان ادم جان جان دا زمون دا غم گڑا ولاڑو دنا تک تک کتن رب العالمین دی امین پروردگار پگلے باندے من خچ پگلے باندے فدی گنا او مزادل تش پاو کا سر انت خبر او اورا سچال تازه پ شرمونو شرمولما ورشوس پرا بس جیون کی خبر روان چي دا کوره را وشړلو نو زستو کما تسو کی ته دا تا بدا خوتاوی کنا زما خوا پو زور نه وخوا خوتاوی چی غدو خلقو کی دلا دینه کوم نو دینه درا لوکا نو پټیمو او لعنت سپتا باندې او سره پما د قدرا وی شرلوز اوس غاګو د غم سازونه دی وای پپلار باندې څنګه لعنت و لعنتی نو ول جناتی د تو ما تا جنت تلو قابلی صدوی زبا او زرزاری سره واد کوم چا سره زرزاری اما کی زونو یارا اوجی لا بلا دی باوری کما زرزاری وی وی کما زرزاری اس پلا جوگیان والم نه پی جنی شکر د چریشته دار نه کغنی تا خو بیا خپل پلار نکم نه پی جندل سر پودری دل چی مال دارو کیوا زرزاری اس زما امین شو ډیک شو او پسنګ می مین شو پلار خ پس ور زیر دی پی یوما کله چی دا تورا بازی نه دیو جمیله دا چی ما زرزری سر پا اکشن کی پتا کرو گی پا مین کیوں بھی نہیں کانا نو دا دوانا بس وزی او زی پا ما کی زنو یارا او زی لپا لالی باوڑی ما پی سی زی فقط دا اے زما دلا اے لبنگی دا اے لبنگی نا بلا رہے ہو خبر آتا کو بایا بچے بایا دا گلابی با بنگلا چی سمرا چرگی ناستی دی نستا دی پا دی دول باندی کسامی چی اوم دن پاکی گواری پاتنی یو طولی با وطا را پتے بید چی ستا دا بدماشی پتا وطا لگی وی بچی آزما دا لاز دی دول تا پتا دا ناغتا با سنگا پتا نلگی شبانی دازد پرس مصیبت رولیم نزو سو کم یو خو دا ثابتی ځان نه خلاصېږم او بل خو دا ترتری نه خلاصېږم افرین شه او پتا شه موږ دې یو ځای لټو او ته دلته ولاړې دا رخ شه ما دلته مرا بسره لري دلته نه خلاصېږم آسي خو شه ته خو دې لاله ما چې یو هغه پلار به دی وچی زوم به نه کاری زروایه مړه یو شل ځل خو ورته وایه تاسو خو زما مازغه خراب کړل بس ټیک ده زه به صفا صفا خبره پلار ته وکړم هغه ده اسخره مینا زی د تر او مینا کومه نه زه به ټیک وایم الله سړی تورې باس خاله سجلې اسخره اپری نه چې ټولې خبرې وته وکم نه کنه اخر کزه دې وکنه سور ششل دا شتا خو بیا جبه تا تړه شو نو جبه مې ته اتر کی کنه چې نه چې خبره ورم بیا مې جبه اتو د سړي شي دا شرنه ما بیا جوړ شي ا ا ښه خبره دا اوه
نه ډېری هیڅ خبره نشته اوایا اوس باوی اصل کې اڅخر ماما خبره دار کنه چې دا لور دی وکنه چې د پلار می بالکل اېد بار نه راځي چې یني ته می خاوندې ته تاسو کارو کې چې د پلار په مخ ماته یو اڅن درو چې د پلار می یقین راشي بالکل وایا اخر ما په امریکا کې وخت کړی دی زه آزاد خیال یم دا خو ډېره ښه خبره ده خو ته به په ترتره ژبه کې څنګه څنګه راوې د هغې لپاره ما سره جب کې ګولۍ شته چې زه ګولۍ واچوم بیا زما ډېر ښایسته وازي ګولۍ څه شوه یو پکې ما جب کې ادا درا الله تر میرا تا ګولۍ نه کړه زه واچوم دې واش ټیک شو چې اته نه خو کوم اکدم څنګه ټیک شم اوکې تا څنګه راوایا زه دا غلطه کینه ما تاسو څنګه را ګورم تاسو مې نه ګورم اوکې اواز مې ټیک شو سخرا اواز مې ټیک شو کمال شته په دې ګولې کې تاسو راځي چې تاسو زما مزیدار غونډې سندره ویم راځي راځي دې پر راځي راځي دې خیر راځي زمانہ
نکی تار مکاو تخکلو دغه زمانہ کې تار مکاو تخکلو وای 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 سنه چې خبرېږي تیر دی کړی په تورا بورا وای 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 سنه چې خبرېږي تیر دی کړی په تورا بورا کولی مینن کوي لمب دی کلا نورا شکیش سڑے اسود بیورا کلی منن کبھی لمب دیکھلا نورا وخ کلی منن کبھی لمب دیکھلا نورا دی زما ټومکیلی دلی دی زما روب او دبدبې نه دلی دلی والله کرانه ژوندي پاتې شي خدا چل راته ښه سمړي کې خاج کار پسینه ورخېجومه ماته شار ګورې.